السلام علیکم خوب پاکستان ته ټول پاکستان ته ډېر ډېر سلامونه سړی مشي وایو جی امید لرم چې تاسو به بالکل ټیک ټاک کې خیر خیریت سره وي او هغه ټول خلک چې موږ د وطن بهر دی موږ ته ګوري هغه ته ډېر سړی مشي وایو په خیبر سار کې او امید لرم چې تاسو به بالکل ټیک ټاک کې روغ جوړ به صحیح سلامت به دعا ځکه قبول پکار دی داغه وجه دادا چې انسان ته د دعا نشي دی یو ذهني سکون ملاویږي روحاني سکون ملاویږي کم خلک چې په دعاګانو کې خلک رخصت کی نو یې کینو کې هغه ته ډېر اطمینان وي او کم بنده چې د کور نه په جنگ جګړه باندې وزي یا په موډ خراب باندې وزي نو هغه کاغذ سره وړو کې شانتي په حادثه او شیاغه په دې خبره باندې همیش له داخل کې جره دا وګوره زه د کور نه چې دوی داسې په جګړه راو با سلام بیا نو د کور والو تم دا یو سوچ خیال کول پکار دي چې کم خلک سهار ټیم کې کار د پاره وزي چې دا هغه لګ خیال په دې ساتي کا سهار کې لګا تیزه خبره هم کی نو هغه وخت ورته لګ د صبر کارو کې واپس انتظار ورته کوي چې کله دا واپس راشي نو دا زور به بیا الو باسو خدا دا چې کم وخت سو کوزي د کور کاغه ماشوم دی اکیډمي د پاره نه سبا تاسو په تر پاکستان کې خو چې چټیاني وینو ماشومان زیات تر اکیډمي ستزي او تر ټیوشن وغیرہ نور سبقونه وي نو چټیانو کوم دا غوي آرام نشته نو بعض اوقات د وړو پیسو د بارا چې د موډ خراب شي بعض اوقات چې پس نور خبره باندې یا دا وی جو کور کې چې کم گاڑے بلاړې پدی کې مې ڈراپ کوي چې د زنظم ما په ټاکسي کې یا زنظم د ملګری سره نو پدې څه خبر اکثر ماشومان د کور چې په غوسه باندې وزي او سم ټایم چې دی هغه بیا مور پلارم بیا کور کې پریشانی سپیشلی مور ډیره زیاته پریشانی چې په جګړه چې دی هغه د کور وته اوم د قشان سار کې ناری نه د کار د پاره وزي نو هغه لم په اطمینان سره او په خوشحالي سره رخصت کوي په دعاګانو سره آیت الکرسی او داسې خسته سز دی چې کلم تاسو دا صورت په ځان باندې وای نو ډیر یو اطمینان انسان ته محسوس کیږي او موږ هم د وړوکوالي نه خپل مور پدې خبر عادت کړیو چې بچي د کور نه څوک وزي نو هغه باندې آیت الکرسی وای او په خپل هم چې د کور وزي نو کوشش کوي چې آیت الکرسی وای نو دا ډیره زیاته خبر ده چې تاسو د الله تعالی په حصار کې په حفاظت کې چې دی خپل منزل مقصود ته ورسی خو اوس د تلو او د سفر خبره ده تاسو په تر نن د اسلام آباد نه اولنې پرواز چې کوم دی د حج د پاره هغه زما په خیال کې چې سهار دوه دوه نیمې بجې چې کوم فلایټ وو هغه وته دی تلی دی او په دې کې به ډېر خلک بچی دي هغه به د خپلې تیاریانو د خپلو ټو په انتظار وي او د خپل ټکټ د وز په انتظار وي او ډېر خلک به داسې چې هغوی به خپله تیاری بالکل کمپلیټ کړي نن سبا کې به د هغوی روانگی وي نو الله تعالی دې د ټولو عبادت هم قبول او منظور کړي خو یو ریکویسټ زه دا کوم چې اکثر چې کله زه ایرلاین کې وم هغه وخت کې به ما دا احساس کتلو چې یو حاجي صاحب یا د هغوی چې کومه مشره وي هغوی ځي او پوره پوره ګاډي ورسره موږ ډک په ډکه چې دی ایرپورټ ته راولو نن سبا موسم داسې دی د پشکال موسم دی اسلام آباد کې بے تحاشه بارانونه دي بلکې پورا پاکستان کې چې تاسو وګورئ خو زه تاسو ته ځکه دا وایم چې کوم د کلو کې دی و خلک ناسي او هغه اسلام آباد ته راځي بې خبر ته خو زه خیر دی هغه بیا نږدې بیا لاړ شي کلي ته نږدې خو که اسلام آباد نه د هغوی فلایټ دی نو کوشش دا کوي چې هغوی سره یو دوه کسان نارینه چې کوم وي باقي تاسو د هغوی نه دعاګانې واخلئ د هغو خدمت وکړي او هغوی په خوشحالۍ باندې رخصت کړي خو دا پوره پوره ګاډي چې کوم ډک راځي نو نن سبا پر روډز باندې دومره اوبه دي په حالات ټرافیک نور مسائل پکې سیوا شي واړه واړه د غیږو ماشومان یعنی کې د ورځو ماشومان ما لیدلي چې په غیږو کې راغستي او بیا په لاره دومره ګرمي ده چې کم گاډو کې اے سی نه وي او کم گاډي لکه ظاهر ده چې هر یو گاډي کې خو اے سی موجود نه وي عموما غټو گاډو کې عموما اے سی بند ساتي نو په هغه کې بیا ماشومان او تا د ګرمۍ د وجه نور دومره مسائل شي چې امور اجازه چې دی هغه بیا په ټوله لار باندې هغه د ماشوم په تکلیف باندې وي نو دا او زه اکثر دا ګورم دا صرف پښتنو کې نه دا په ټول هر کلچر کې دا کاغذ زموږ د پنجاب نه کم خلک راځي کاغذ زموږ د خیبر پښتونخوا دي کاغذ هر ځای دي خو دا زموږ یو روایت دی چې موږ د ایرپورټ پورې چې د کور وتلو تاسو به هغوی ته دعاګانې وکړي هغو به تاسو ته دعاګانې وکړي نو هغه سلسله هم هغه ځای پورې زما په خیال کې پوره ده خو چې دومره سلسله پر سره جوړه کړي نو هغې نه بیا نور مسایل هم سیوا کیږي نارینه ته بیا دا مسله وي ځکه چې زنانه خفه شي ښځه بس ما نه بوزي بس ممې بوزه هغه بیا موډ خراب کړي نو هغه ورته وي زه بس راځه تم راځه بیا خویندې وایي چې ښه ښځې ځان سره بوتله موږ یې بونتلو نو موږ خو په فیملیز کې دا خبرې د ټولو وي که نه بیا په کې یوه ترور داسې وي چې هغه په کور کې موجود وي هغه یو که نه بچې دا خو د خپلې خویندې بې سکه د ښځه وه نو هغه خو دې په مخې کړې او زما د غریبي څوک دي نو هغه وایي ترور بي بي تم راپاسه تم راځه نو په دې اکله باندې موږ بیا دومره پوره یو بارات هم جوړ کړي پوره جنج او هغه ایرپورټ ته راشي او د ایرپورټ نه هغه کس خو بیا لاړ وجز اوس به واپس جدي فلانی چې دی هغه وایي زه واشروم ته ځم فلانی وایي جي هغه اوږې دی د فلانی په سر درد دی ابۍ وایي چې لږ د چېو پیالۍ چرته نه نو د دې وجه نه بیا نارینه چې کوم وي هغوی ته ډېر زیات مسایل وي نو د دې دپاره کوشش دا کوي چې کوم خلک د عبادت دپاره ځي د هغوی سامان چک کوي چېره پوره دی ځکه چې ډېر مشران داسي چې کله هغه بیلټ باندې سامان چوړي زه پخپله چې کله کراچۍ نه یا بل ځای د کوم ځای نه م راځو نو چې یو
شان تي بیگ زی بنی ادم پریشان شیر زما بیگ پکې کم یو دی نو یو نه خ پکې داسې هغه تواچوي کاغذ سم تاسو جوړند وي ک ریبن وی ک سد سر رنگ وی هغه ورته جوړند کې چې کله هغه په بیلټ راځي تاسو په تیر کې دا بیگ زما دی یا پاغي س سټیکرو لګوي عموما خدای چې سټیکرو لګي بره پلاستیک باندې هغه باندې نو ملي کې نو هغه بند ته چې دی پته خپل سیزونه بالکل کمپلیټ ساتي واړه واړه سیزونه ډیر ضروری وی لکه واړه کینچی چې کم د ویختو رکټ کولو د پاره وی ځکه الته ورتلو سره تاسو د چپلو د پاره د نیل کټر د پاره صابون تولیا د پاره بازار ته منډه نشي والے خلګ مقدار کې دانه چې سلور سلور چکه صابون او درې درې تولیا غنې نه د خپل ضرورت سیزونه چې کم دی هغه یو یو سیس تاسو واخلي او هغه کې دی خو چې ورتلو سره تاسو ستړي چې تاسو خپل عبادت د پاره د آرام نه پس ټایم وباسي مارکیټ ته منډه نه وای چې لکه فلانه سیز رانه پاتې شوی یو بل خبر زتا صدا مکم چې کوم اکثر به ماته په فلایټس باندې پته لګیدا چې پاسپورت واپسی کې باکسر د ډیرو خلکو نه خپل پاسپورت شیدي غبالته په سامان کې ورک شولو نو د خپل پاسپورت کاپیانې چې دی هغه ضرور درې سنور کاپیانې جوړې کی هر یو بیگ کې خپل یو چې کوم کاپی کاربن کاپی هغه ساتي او چې پاکستان نه کله تاسو ځي نو یو کاپی کور کې ساتي چې فرض کوي تاسو پاسپورت ال تور کم شي نو چې تاسو راشي دا غي سر ډیټیلز چې کوم تاسو پکاوي هغه تاسو سره موجود وي وړې وړې خبرې دي وړې زیاتې اهم او ضروری خبرې دي نو د دې خیال ساتي چې کوم مشران دي خبیا زو مچ د قران مجید غټ یو مسلې چې ر قران مجید مور سره نن سبا دا سي اپس راغلي چې په موبایل کې قران مجید خپ خسته ټکو کې هغه تاسو ځان سره ډاونلوډ کولې شي دا غي یو خ ورژن والے چې کوم اپ دې هغه ډاونلوډ کړي نورو کسان چې کوم ایجوکیټډ دی هغه ته زیاته پته وي نو مشران به پکې هغه بیا چې دې هغه خپل قران کته شي نه خو پاکټ سایز والا ډیر خسته قران مجیدونه راغلي سره د ترجمه یو خبره دادا چې زمونږ چې کوم کسان مشران زی هغه سبق نه ویلې او ور سره یو داسې کس ناسي چ هغه سبق ویلې کاغه ور سره زوی زی کاغه ور سره زوم زی کار سو کی رواری یا خوره سو کمی نو مشران په ترجمه لګ ضرور پوره کوي دا غي سره یو ډیر خسته فیلینګز انسان ته راځي چیرې دا ځکه کومه دعا به د دې مطلب او مقصد څه دی ډیر خلک مونږ مونږ ډیر غلط وایو دا غي وجه دار چې هغه مونږ په صحیح تلفظ سره ادایګي دا غي نه کوو دا غي د ترجمه نه یو خبر خو بس مونږ هم په منډه کړي ځکه وزم په ژوند کې تبدیلی نه نیم ناراضي چې مونږ وی چیرې دا مونږ شي دا په مونږ کې وری تبدیلی نه پیدا کی دا غي وجه دار چې دا غي په ترجمه مونږ نه پویو چې کله مونږ په دې خبرو ځان پوه ڈیفینیٹلی ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ عبادتوں نے خوش دیا پر نیتوں نے قبلی کی ضروری نہ جزلہ ہوئے مچیرا چاہتا تو ترجمے پتہ یا ہوئی تو پتہ خو نیت ہر انسان چی اگر دنے کی بھی یو بل خبر ہے چیتے پاکستان نہ کل زئی نو یو ہی کہنے یو ڈیلیٹ یو ٹکے چې څومره خلک دلته تاسو نه خفه دي یا چې څومره هغه ټولو سره خپه خوشحالي ملاو شي هغه ته ټلیفون وکي او هغه رضا سره سره چې تاسو راشي نو تاسو به ذهني او دلی تور باندې چې ډېر مطمئنه خو موږ بریک والو ځکه خبرې ترې ډېر زیات شي او دا خو اسې د خپل مشرانو سره او د خپل خويندونو سره چې دا خبرې ترې وچ ما ولته هغه ته پر سن صدې کې به فائدہ مند خبرې وي او زمونږ به ډاکټر صاحب سره سیشن وي هغه نه پس زمونږ نور ملګری چې د سټوډیو ته راځي ډېر خبرې ترې ان شاء الله کو تاسو کال به مالو د غزاله په کال په پته ما يم ان شاء الله پروگرام ته بناسته د فريدا ان شاء الله تیاری اني دي د هاي د پانه ټول سره خبرې ترې کو خو د بریک نه پس سړی مې شوې جوړ زل بیا تاسو ته تا خبر سار زموږ سره او څنګه چې ما تاسو جی ډاکټر صاحب موږ سره موجود به بالکل نن خبره ترې کو د تور زیړې به تمغه وایو خو اصل کې هپټایټس بی او سی چې کم زیات تر نقصان دی دي اے او ای چې دی هغه خو تاسو ته پته مونږ مخکیم په دې خبره کړو چې دا د دسه خوراک نه لګي چې کله تاسو د لوخو خیال نه ساتئ تاسو د صفاو بو خیال نه ساتئ نو هغه دومره نقصان دی نه دی هغه چې کم مرزونه خو تیر راولاړیږي ځکه صفایي نصف ایمان دی زمونږ په دین کې دا خبره ده دا هغه هم نقصان نشته خو دا چې کم بی او سی دی دا ډیر زیات نقصان دی دي او د دې زیات تر تعلق چې دی بلکې عموما موسټلی چې کم دی خاص طور باندې دا د وینې د انتقال د وجې نه چې په څه صورت هم یو انفیکټډ وینه چې دا چې پای کې هغه وایرس موجود دی هغه د بل بنی آدم جسم ته انجیکټ شولا پینیټریټ شولا نو د هغه نه پس هغه مرض چې دی بل کس ته راولاړې دی شي په دې به موږ نن خبره کوو چې د دې مرض څه د باب څنګه پکار دی احتیاط څه پکار دی د دې څه علامات شته او کنيشته او کوم خلک د سیدي چې هغه ته هپټایټس بی یا سی شبه اوس الحمدللہ خدی یا لگیا دی داغوی اس ہم چدے علاج روان دے داغوی سا کنڈیشن سب پوزیشن دے آگوی ڈاکٹر صاحب سر بالکل مشورہ کو دے شی ڈاکٹر صاحب بنن او سبا دوان ورز باغوی اسلام آباد کی موجود بھی سہارم او ما خامم تاسو چکم ٹیلیفون نمبر تاسو پر سکرین خاری تاسو باغی بانی اپوائنٹمنٹ مغز دے شی او خپل دا چیک اپ دا پارا ایگزامن کولو دا پارا تاسو وقت باغی بانی غسی شی دا بود پورز باغوی جی پی خبر کی حیات آباد فیس سکس کے جمعرات پورز باغوی سواد کی بھی کانجو ٹاؤن شپ کے جمعہ پورز بیا اسلام آباد کے ان سیٹرڈے
سنڈے یعنی کہ ہفتہ اتوار سمیلا سوابے کے اغوی التا موجود دی دا دا اغوی روٹین دے باقی نمبرز چی ما تاس تو مخیم ویڈیو چا پا سکرین تاس تخکاری دا واتس ایپ نمبر چی دے اغمونگا بار بار پا سکرین ورکو دا نمبرز تاس تو دوبارہ ویم چی تاس ویزان سر نوٹ کئی اغا خلق چکم دا پاکستان نا بہر دی او اغوی ویڈیو کال کبل غواری پل رپورٹس را لے گل غواری یا چکم کنڈیشن کے دا اغوی جسم دے زخم دے یا چی سم دی اغا اغوی تا خودل غواری نو اغا دا ویڈیو کال پا ترو بانے دا واتس اپ پا ترو بانے پا پکس بانے ڈاکومنٹس پا ترو بانے اغوی چی دے اغا را لے گلے شی 0300-333-9378 دا نمبر دے جی اوزر ببیا ویمز داستا 0300-333-9378 دا واتس اپ نمبر دے او دا زیاد تر چی دے چکم فارن خلق دی ابراڈ چکم خلق اسی گی دا اگوی دا پارا دیر زیادہ آسانی دا ڈاکٹر صاحب مونسر موجود دی ستڑی مشیو آئیو اگوی تا اسلام علیکم سر اسلام علیکم سر سنگ ایتا سو تاسو خیلی جی بیلکل پشکال پسر راگا سیو سر دا پشکال با نور سم روی بدا خوبا انشاءاللہ یو لسطر وزی بایی نور بیا وقت سر دا اللہ تعالی چی سمرا زیر دا موسمون جوڑ کری پدی که دا انسان فائده رکھو انسان دمرا کمک کل دی چاگا پا خبالا فائده دمرا نپویگی پدی پشکال کی ایسی تاسو تا سب بینفیٹس کری چی دا انسان دا پارا دیر لکا خری شکال کی خود داده چی لکا مثلا باران نوشی کنه او او با دیر زیادی شی نو چی داقی سٹوریج سیسٹم در سرهی کنه نو آقا بیازه مونگا دا بیجلی دا پا بیجلی دیم جوڑو لیشی برو دوم رسورسیز دا پارا نا دا پور سیسٹم چی دا جوڑ کرده نو بیسیکلی دا شکال چی ده نو دی که دا هیمنوٹی لکا زیادی شی کنه او واقعی نمین زیادی شی نو ظاهر خبر دا بیا دی که لگون تی سفوکیشن او سر دا خوله چی دا بندن دوم روزی دا خواه خبره نا خواه خبره خونه دا زکر چی دیر زیاد اکسیسی سویٹنگ چه ده دا دیر زیاد اخواله دا بیا گردو که کان جوڑی خجی او جی بلکل نو دیر زیاد اخواله خانه او چی پکا مخل کو لکه ضرورت نا زیاد اخواله رازی نو اغیل پکار چی دی علاج چی اغیل فلویر زخلی اغیل او دا دی علاج هم پکار دی سر نو آغ اخواله لکه باز خلق چی کم عام روٹین کم دیر خلق ماسیلی چی اغوی چی ممانی جمعی کم دیر اخواله رازی نو دی مطلب داری چی دست مسئله دا اغیل لکه اوس ما جبین دا چا تایرائیڈ کسا مسئله دا کنا نو چی چا چی تایرائیڈ کسا مسئله یا دا اغیل پا هایپو تلمس که دماغو که دنم یو آقا دے گلینڈ دے کنا واقعی کسا مسئلہ راشی نو بیا ڈیفینیٹلی بندہ گرمیم کی گی و خوالیم ورنوزی یا زنانی آقی منفوس تا لڑشی کنا نو آقی پا وجم بانے مثلا آقا بیماری منتلی دا آقی بند شی 40 یا 45 یا 50 سال نباد کنا نو آقی کیوں دا گرمی و سویٹنگ دا بیا کی گی نو واقعی دا بیماری دے دی علاج پا کار دے خسر نن منگا لگا خبر کرو کو پا یرکان باندے اس مونگا تا دیر خلق چی دے پا دی کی کنفیوز یو چی زیڑے یا چی وطوئی کالا یرکان او ہیپیٹائٹس دا ڈیفرنٹ دی سر او بلکل ہیپیٹائٹس چی دے کنا یا کالا یرکان دا بلکل ہیپیٹائٹس مونگا غیتا ہوایو چی دے لیور آغا سوزش چی کم دے یا انفلیمیشن دے کنا اس آغا دا صد وجہ دے لکا مثلا یو بندہ دے دے الکوہل استعمالی یا شراب سکی نو آغا تم ہیپیٹائٹس کی دے شی یو بندہ دے چرس کی نو آغا تم ہیپیٹائٹس کی دے شی یو بندہ دے تماکو استعمالی نو آغا تم ہیپیٹائٹس زکا مجبین چی کل منگا زمانگ دا لیور چی دے اینا چی دے دا فیلٹرنگ کی دا ٹاکسک سیزونا لکا مثلا دا دوائنو نم ہیپیٹائٹس کی یو بندہ دے دے دیر زیاد دردون و گولے خوری دا دم ہیپیٹائٹس کی دے شی نو کل چی اینا تا تو بدن تا زہریلا سیزونا ورکے دا دوائنو پا شکل کی دا نشو پا شکل کی نو زیر خبر دا آغی آغا صفائی یا ڈی ٹاکسیفیکیشن خوب لیور کی کنا نو چی اینا که دا ڈیٹاکسیفیکیشن کی گی نو تاسو گوره اینا بستری شی کنا نو چی اینا ستری شی نو دا آغی آغا سیلز بخراب شی صحیح سیز با خراب شی لکه یو بنده ده بس 24 گھنٹه ده اسو پند پزر کری و ایده آخر تقیی جوا نو آخر آقا با اخفی او خوزه ای کنه نو دقسی زمانگ لی والا چه منگ دما نور کو کنه او منگ دا زهری لسیزون استعمالو او آقا چه کم ده نو داقی نم هپاتیتس کی صرف هپاتیتس سی او بی نه لیور نخرابی گی لیور نورم دیرو سیزون لکه مثلا اسو یو ده آتو امیون دیزیز یعنی دا بدن پا خودکار سسٹم کے خرابی راشی نو باڈی دا سی انٹی باڈیز جوڑی چی اگر دا لیور سیلز خوری اگر دا لیور دا خلیو خلاپی نو لکا یو آٹو نو ہیپاتیتس چی کم دے نو دا دی بلا وجوہات دی لکا مثلا مونگ ورطا وایو چی سی ایل ڈی کرانک لیور ڈیزیز ضروری نا دا چی کرانک لیور ڈیزیز کے دے مریض تا
هيباتيتس وي ضروري نه چې هغه ته وایرل هيپاتایټس سره د دې علامات موجود نه وي چې انسان په دې باندې پوه شي د وایرل هيپاتایټس چې دی لکه مثلا د علی ور ده کنه چې دا ډېر وی ارګان دی او دا ټول باډي چې کوم دی باډي میټابولیزم د بدن هغه ټول سيزونه لکه چې موږ د خلې نه تیریږي کنه نو هغه ټول د بدن پاس کیږي لکه ګورو زمونږ مثلا دوای نه خور لکه د لکه پزړه پسې خو زمو په خیال کې دا ډېر بیا وایټ ارګان خو زړه دا چې لکه مثلا زړه یو داسې ارګان دی کنه چې زړه باندې د انسان ټول لایف ډیپند کی لکه یو بندر دی د زړه هیلدی دی ماجبین او د ورزش کی د زړه کې کارونری آرټریز بند نه دي او د کولیټرل ویسټ کم دی کم کارونری آرټری سره چې نور کم رګونه دي چې اغا ایمرجنسی کې کله مونږ ته هارت اٹیک وشي نو اغا کولیټرل وی اغا کولو شي او اغه باندې الله تعالی زمونږه نظام چلی نو ګور الله تعالی لکه څنګه چې جازونه جوړ دي کنه او پاغه کې مثلا ډبل انجن دي بل یو انجن پیل شي نو بل شروع دغه سي الله زمونږ په بدن کې چې کم نه یو ارګ له دې اینی درې لوبه دي خو که دوه لوبه ختم شي کنه جی او بیا هم د بیماری علاج شي دا یو لوب بیا د دوه لوبه جوړول شي لکه موږ نو کټ کو نو دې بیا لوي شي نو دغه سي اینه کې ریجنریشن کیږي خو شرط دا لري چې بیماری ختم شي نو هپاتایټس سی بي چې دا تاسو په غالبا دا غي خبره کا هپاتایټس سی بي نن سبا ډیر عام دی یقینا او د دې روکتام چې کم دی نو هغه پکار دی سر اوس خدام ویلې کیږي چې د هپاتایټس بي ویکسینیشن راغلی دی ګریو ډوز دی خو د بی لا چې د بی راغلی دی د سی لا تر اوسه مور د سی په خوا چې کم نه نه د سی په خوا دغه نوې انجکشن به اوس ګولې امرالي نو روز تر روزه سنس تر کی کوي باقي هموپاتي کې منګل چې سو مال داسې مریضان راغلي چې هغه د هپاتایټس سی او بی او مو رائټ او یقین او کاغذ ترننه پوری تقریبا دا غی ما سره 45 45 کال او شو او په لا اله ماجبین اغي داس ټیک دی خپل کارونم کی خپل ارز کی نو دا چې منګه کلا د هپاتایټس سی یا د بی علاج کو د مریض نو بدن د مریض په بدن کې دن نه چې کومه دواینی کم چې تاسو د بار نه ور دی کم چې دی د بار نه ور کی نو اغه دواینی چې کم دی نو د اغي اف کی سی چې کم دی نو اغا 50% دا 50% مریض ٹھیک شي یا اغا ایکسپایر شي یا لیور سیروسی شي لیوري خراب بعضی مریضانو ته داسې راغلي چې اغي درې درې پیری انجکشن یې کړی بیا چې کم دی نو اغي د ډرګ ری ایکشن کې مبتلا او بیا چې کم دی نو اغي ته ډرګ انډیوس جدا او ته انجکشن او سایډ افیکټ جدا او د اغي لیور کې سیلز جدا خراب نو اغي چې مون کال کال علاج کړی دی الحمدلله یو د اغي هغه ډرګ انډیوس ختم شوی دی دویم نمبر د اغي لیور فنکشننګ شوی اغي هغه سیلز چې کم ډیمیج شوی سیروسس پکې شو اغه واپس ریجنریټ شوی دی نو دا چې هموپاتیک طریقې علاج نن سبا ډیر ایڈوانس شوی دی او په دې کې چې کم دی نو په دې کې د دې علاج تا بلکې که زمونږ په مال کې کوم مثلا داسې ډاکټرانو د هموپاتیک سیوا نه کوي یو زر ډاکټرانو موږ داسې جوړ کړ کنه سر زمونږ کوېکس دا غدي چې هغه د وژنم د هپاتایټس اور بی او سی دا غي د وژنه خو څنګه کی ګوره غاخونو وژنه د غاخونو ډاکټرانو نه پټه لکه په ډیټیل سره هغه ساده کسان چې ظاهر دا غوي ته د هپاتایټس بی او د سی دومره ډیټیلز معلوم نه احتیاط طرف ته دارا چې موږ بده دینه ځان بچکو څنګه چې شو بیا خو ډیفینټلی علاج ګوره موږ لبا د خپل ناخن کاټه پورې خیال ساتل پکار چې زمونږ ناخن کاټ د هر باندې په کور کې جدای ګومنز جدای او ټول لکه مثلا ګور دا زنانه ځی کنه بیوټی پارلر وتا هلته چې کم نه نو دی مثلا نو دی دا ځان سر بخپل کټ بوري ځکه چې هلته کم سامان ګور یو بیوټی پارلر دا 4-5000 روپے ری 4-5000 روپے کې هغه چې کم نه نو یو جینه تا یو خدای تا هغه چې کم نه ډیسپوزیبل سامان نشي نو اره جینه لدا پکارې چې هغه خپل ډیسپوزیبل سامان هغه او هر سړی له هر ماشوم له چې خپل کټ وی چې نایل زی ګوره نمبر 1 د دې نایل دکان نه خوريږي نمبر 2 د دې غاخونو د ډاکټر د دکان نه خوريږي نمبر 3 د دې سرنج نه ځکه چې زموږ ملک غربت ته کنه دا واړه د سرنجونه او ډاکټران چې سرنج استعمال دغه یو ورزي په ډیران باندې هغه بیا غیر غونډي هغه دوباره زی کمپاوډران واړه په غدون کې او په باړه کې خدام مزید سرنجان او مشینان لګی دي دي او خدام مزید چې کم نه نو هغه ری پیک کړي نو خبره دار چې سر یو کالر ویټ کوي وایي صرف خبر یو السلام علیکم جی السلام علیکم هلو جی رورجان اسو کو د کم زینا ساجد علی خبر کوم د کراچۍ نه جی ستړي مشي وایو تاسو ډاکټر ستا سو اوریږي تاسو کیسه کوي سر سوال زما دا دی جی یہ زما تقریبا 24 ایج دے نا صحیح 24 ایج جی جی او زما دا وجود چې کم دی خاص تو دا شاته دا ولی چورته وای
پدی باندې او پدی مټو باندې د شه دانی رخی چې چاغه نه خارخ دی او نه نور څه د شه وبکای ها کله سری وی کله شنی شي مټو باندې یو طرف ته لکه یو ورځ کار شي بیا پنه شي بل ورځ بل طرف ته کار شي چې برما ډیر علاج مو کو بلډ وغیرہ د ټیسټونه مې مو کول ډاکټرانو چې بلډ ستا صحیح دی او صدا سي سمسله نشته ری خو شي دا نه د خېږي چې جواب درکړه تاسو روجانه جواب هم ډاکټر صاحب درکې او د ډاکټر صاحب یو نمبر ما تاسو ته د واتس اپ وي که تاسو د دې زګونو تصویرونه وباسي او هغه ډاکټر صاحب ته تاسو چې د سکرین تاسو تخکاری جی هغه تصویرونه تاسو ډاکټر صاحب ته راولېږئ کنه نو چې هغه لګ هم ګوري نو هغه ته اندازو شي چې دا کم قسم دی بالکل ما چې بین داسې او شي چې 95% د سرمنی چې کم مرزونه دي کنه پاغي کې په بلډ کې سم مسله نه وي بلکې د هغه مرز انٹی باڈیز چکل جوڑی کی کنا جی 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 دا سرمن سور الرجک ڈیزیز چی دی صحیح نو آغا بیا بلڈ کے لوگوں تے ہسٹامین زیاد چی خجی سا وقت پورے رائٹ نو آغی کے بیا دا ڈاکٹران انٹی الرجک ورکی جبکہ انٹی الرجک ہم دا سے حد دا پارا ظاہر دی اور سر موسٹلی دے چی دا وینی دا صفائے گولے دا وینی دا صفائے دا بالکل جی دا وینی دا صفائے پا دی کی سم نشتا چه ده چه بلد یوریا کرتنین ده زیاد نید لکه 24 ده اغوی یو بندر ده اغا گرده فیل شی نو ده اغا سرمن بانه بخام اخا خرخ لگی یو بندر ده اغا لیور فیل شی نو ده اغا وینه تا بخام اخا چه کم ده نو بلوری بنا یورین او گرده با مرسا فیل کی گی نو بینا بگنده کی گی نو ده اغی ده پارا بیا جدا تریتمنت ده خدا ده ده سی عام درماتایتس یا ده سکن پا الرجی که په نورو طریقه علاجونو کې داسې علاج نشته چې ته بالکل پوخ ټیک شي دا مرض کې یو ډرماټالوجست په خپل هم د سکن مرض وشي یو اگزیما ورته وشي او هغه په انګریزي طریقه علاج سره د هغې د ټیکېدو کوشش کی قسم دی که هغه ډرماټالوجست هم د ځانه هغه اگزیما ټول عمر کې لرې کړی شي د هغې وجه دا ده چې د دې په بیس باندې د هیموپیتیک میډیکل ساینس مطابق څلور سو اوریجن پراتی لکه د هغې پیتالوجیکل بیسز جدای که پرمننت مثلا یو مرض راغې او هغه ډیولپ شو او هغې یو شکل اختیار کړو د سپونی یا د سوریاسز یا د ویټ لیګو سرمن سپینه شوه یا هغې باندې سوریاسز پټونه رالو او هغه مریض نو دا یو ایډوانس شکل دی د دې بیمارۍ دا مثلا سکن خراب شو وای دا سوریاسز دی نو دا سوریاسز چې دی نو دا اصل بیماری نه ده دا بیماری چې ده دا خو د بدن الرجی له او د بدن سیستم له تا دوره ټایم ورکو چې تا خارخ دباو په انټی الرجیک سره هغه د سوریاسز نو د دې لاسنس بیا په دې وجه میډیکل ساینس کې هغه بیا لیکي بعضی مرزونو ته کو سوریاسز دی لیکي کازیټی اف ناٹ نون الکه د ظالم بچو لوگوں تے سٹیڈی ہو کے لوگوں تے ریسرچ ہو کے اللہ وہی چے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لکل دائن دوائن الا الموت دا مرگ نہ سوا دا ہر مرض علاج تا اور تاسو کم یو بیماری چی راضی ویٹ لیے گو کازیٹ یو ناٹ نون سوریاسس کازیٹ یو ناٹ نون نو دی پیتالوجیکل بیسز اف ڈیزیز چے دا اگر چی دی جوڑا کرے دا اگر دی کله چې مرض ایڈوانس اینڈ ڈیزیز اینڈ سٹیج اف ڈیزیز صحیح اینڈ سٹیج اف ڈیزیز ته چې کوم دی نو پیتالوجیکل بیسز اف ڈیزیز وي ځکه چې جراثیم چې دي کنه نو دا لاول نه راځي لاول بیماری راځي کله چې بیماری ایڈوانس شي او کله چې هغه یو شکل اختیار کی کله یو ارګن خراب شي مثلا لیور خراب شو ګرده خراب شو اسپرین خراب شو اټس مین دی کې چې دا خراب شو دی کې اوس بیکټیریا فنگس او وایرس به شامل کمزور شو بالکل ورته نو بیسیکلی دې ته ځکه علاج بل زد وای لکه مثلا بیماری سره بدمایشی کول نو دا چې بیماری بای فورس ټیک کول مثلا یو اگزیما راغې دې باندې بس تھیرایډ کریم بدل کی که ار یو ډرماټالوجیست هغه بس تھیرایډ کریم در کی بس ستار ستر بونه یو بدرو میاشتو لپنا کی بس بیا با اغیس نو دا اگزیما لکه مثلا اوس باز هارت ډیزیز کم خلک د سکن ډیری بیماری یو بار بار هغه پس تھیرایډ سره د باوی د سر منی بیماری اغی ته یا پرپوس کې دموشي یا د پرپوس کینسر وشي یا کې دن نه چې کم دی نو د هغې هارت چې دی زړه دی که نه نو د هغې آرټریز بند شي نو دا دی چې د سرمنې مثلا اوس یو سیز دی دا راغې یو سپونه راغې نو د هغې د هغې بیکګراوند کاته پکار دی چېرته د هغې صحیح علاج وشي کالر دی زموږ سره السلام علیکم پیسې لږ نه ختمې لیک هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام روجانه څوک جی زه د سوات وډیګرام نه خبر کوما جی جی فضل مالک نوم میرے جی جی
او جی زما کور د لاغي تر اتور زیرو ضرور جان تاسو سو وی आवाज هم لکټ شو زدا و مکنه زرا سوات و ډیګرام نه په زرمالی خبرې کومه ټیک شو جی دا خو موږ باور در صحیح ده ټیک شو سره جی جی بیا زما کور دا جی جی او هغه ته تور زیرو خجی خان او هغه چې کوم نن ورته خیر اسلام باندې تشتو اغلی تاسو بالکل سفاره اغلی دي صحیح جی جی او نو هغه وسله کوم څه به هغه ته دي چې دوی په کار دا کمزوري ده جی جی خجی خان او چې د کټ نه پاتینه د خپل کار نه کوي صحیح او جی ډیره مهرباني سره ډیره مهرباني دا څه چې شو ګوره دې د تشتونو خبر وکړه بعضی وخت د مریض ټول کې مخکې خو به داسې وي چې بولې چې دی اوډګرام کړي او جی نو زیارت پورز دوی چکر در لګي درشي او هغه ریپورت سم راوړي او دا غي نه علاوه د کمزوري د پاره ک تاسو سب دوايي غسل غوړي نو خو رمضان سره راولې چې کانجو بالکل تاسو ته نږدې دي اوډګرام نه نظر ګوره کله چې دوايانی انیمل ټیسټډ وی کله تاسو دوايانی په زناورو ټیسټ کوي او بیا غ فارموله په انسانانو اپلای کوي نو ګوره زناورو انسان کې ډېر پرخته دی و یو دوايي جوړه کی بس اوره په منګکانو په منګکانو په سونو باندې ویټیست کی بس چې ته دامل نشو به دا انسان لپاره ټیک نه جی د انسان په باډي او د زناور په دغه کې ډېر لوی ډیفرنس دی بایولوژیکل زمونږ چې هیموپیټک دواې نه دا هیومن ټیسټډ دی او بل د ریل کازټي او بیسز اف ډیزیز کمزوري هیپاټایټس نه پس انسان کمزور شي ډیفینیټلی هیپاټایټس ګوره جی صدا سي بيماري نه ده نن سبا که تاسو وګورئ دین موږ ځان بچ کولې شو مته استوې نمبر 1 تاسو سینې نه ځان بچ کې تاسو چې کم دی نو لکه خسرنجدار چې هغه سر نه ای لچ ک تاسو ځی کنه نو هغه بلډ چینج هم کی کنه هغه وبچ په کم کې کړی نو هغه وبچ په کم دغه کې دی هغه او ګوره چې دا ورول غوونه سوري کوي نو تاسو خیال کوي تاسو چې کم دی د غاخونو ډاکټر لزه تاسو کیر کوي تاسو هغه په کې هغه ټیټوینګ هم راغلی هغه په کې مرغه ټیټوز ما جوړو سم ټیټوز جوړول ګناه دی لکه په بدن کې الله فرمایي تغیر او تبدل کول کنه دا د کفر نه خدا دا نه د پکارزه کې په کم بدن باندې ټیټوس جوړ شو نو دغه بدن لا دغه سرمنه لا با په قیامت پر روز باندې لاول سزا ورکړي کیږي او دا به په اور کې سوځول شي نو دا چې دا ټیټوس چې دی نو یو خدا نقصان دی یو خود دې سره هپټایټس سی بي دا دغه کیږي د سکن کانسر ستې دومره ډیر سره مخامخ سکن کانسر ستې دومره زیات جوړ شو نو دا چې باډي چې دا د انسان هیومن باډي نو دا نېچرل دا د نېچرل میډیکیشن په کار دی زګه خو چې کم دی نو ټول الوپیټک ډاکټرز چې دی هغه صرف د انویسټیګیشن علاج کی د مریض نه کی مریض یو خو پرې خو دی او په لیبارټری ټیسټونه دی او په دغه دی او په دغه په دغه باندې فارمولو باندې یو بنده دی دا کولیسترول زیات دی نو دی وایي چې انټي کولیسترول ډرګ به ورکي چې دا ورکی چې کولیسترول الګه ته خو انټي کولیسترول ډرګ ورکه خو دماغ دنه دماغ 60% کولیسترول لی نو دی خو په جوړونو کې دی خو لاړه د کولیسترول لی فلوئیډز دی پکې نو خو نه پیږي چې دا کولیسترول کم بیډ دی دوره سلو پیزم یا چې د باندې د کوانټی کولیسترول ډرګ خوره نو جوړونه هم ته شی بیا ټا کار کی او دماغ سر پی ګرځي او بیا دماغ کې دن چې دماغ کې دن کولیسترول کلګم کم شي د انسان د دماغ فنکشن چې کم دی نو دا خراب شي نو دا پته دي ته نشته چې بای دا کولیسترول انټی کولیسترول دا خو چې کم دی دماغ کم کولیسترول ختمي بیا دا غد سترګو نظر هم کم شي دا غد سترګو کولیسترول لوبریکانټس هم ختم شي دا غد جوړونو لوبریکانټس هم ختم شي سر ظاهر ده مریض غریب ته په دغه لګي خپل شي دا ټکار او کلسار یو جوړونه چې کم دی نو بیا موږ له راځي موږ ور سره بیا چې کم دی نو په کلونو کلونو لګي بیا ځان مکانیک صحیح مکانیک تراولې سي موږ خپل جی بڑا شانته دمه د مینه واپس راځو هپټایټس پاک لبم خبرې کو ورور ته مم چې ضرور اغوي چې دا غي د کمزوري لپاره ډاکټر صاحب ته ضرور اغوي بوزي بریک اخلو جی بیا تاسو ته خبر سار زمون سره او ډاکټر صاحب تمویل چې دایره د خبرې طریقو په ورسره ورسره کیږي که په شکال وی که ګرمي وی که جمع وی دا چې ده دا خو زموږ د روټین یو حصہ ده او بیا نسل ایوری ډے کې تاسو په تر چې موږ مکس شی جوړو او مکس شی اکثر خلق چې هغه سترونګ وخی او ذایقه یې مزیدار وي نو په د ایوری ډے په پویو کې یو کمال دا دی چې کله تاسو دې کې چې جوړ کین نو د دې یو خاص خوشبو او خاص ذایقه ده او هغه انسان باندې خلګي بنسبت د
فریش پېچی کم راځي ځکه دا غي وجدا ده چې من سبب خالص سیس خو تاسو ته ملاويږي نو کړه ډبو د پېو په نسبت تاسو ایوری ډے استعمال کوي نو زما په خیال کې پدې کې غټ کمال ده چې خو دا ډېر زیات ایکسپنسیو نه دي ګران نه دي او په اسانه یعنی کې 10 روپے کې درې کپ چې تاسو ته ملاويږي موږ کاوه تیار کړی دا او موږ درې کسان یو زه ډاکټر صاحب او باچا خان باچا خان د ډاکټر صاحب کشر بچی دی جی او چې خو بخیر دی نس کې زما په خیال کې سکی دغه چې سکی جی چې سکی باچا خان چې دی خوخي کنه مړه چې پاز یې خښه کنه ته لاو سم چې دی لګي سترګې مړه وړل کې نو موږ درې کسان یو بدرې کا بچي به هم زدار جوړ شي او هغه نه پس بچي دی موږ ډاکټر صاحب موږ خبره کوله چې احتیاط خدا پکا دی څنګه چې تاسو د سرنج خبر وکړه څنګه چې تاسو د نایي د دکان خبر وکړه دا غي نه علاوه تاسو دا ویل چې د غوونه سوري کول ټیټوینګ کول بعض اوقات د وینې ضرورت پیښ شي ډاکټر صاحب هغه وینه ټیسټ بلډ ترانسفیوژن بالکل دا غي بالکل میچنګ او کلچر ټیسټ پکار وی چې هغه پته ولګي چې آیا دا د هپټټس سی بي ایډز نه پاک وی نه نو بیا هغه وینه چې کم دی نو هغه مریض ته ورکول پکار دی او ادروایز دا هغه مریض وینه چې کم دی چې هغه کې هپټټس سی بي یا ایډز وی نو هغه وینه چې کم دی نو هغه مریض لا ورکول دا هغه بیماری بل مریض ته منتقل کول دي نو په دې وجه باندې د بلډ ترانسفیوژن دوران کې د بلډ سکرینینګ او د دې ډیر خیال ساتل پکار دي ډاکټر صاحب لږ وضاحت د دې څه مو کوي چې اوس هومیوپاتیک کې چې دی کده دی علاج کیږي نو بعض خلک ډیر په لک د سې کرونیک سټیج کې راشي نو هم هغه د دې خبرې او دا مطمئن کې دي چې هومیوپاتیک کې د هپټټس بی او د سی ډیر خیال علاج موجود دي هپټټس سی بي مریضان منګلا راضي بالکل 100% هغه ټکیږي او کم چې چاته لیور سیروسس شوی ماجبین او داغي اینه خراب شوی د هپټټس سی بي د وجې ته هغه مریضان هم راتلی شي چې داغي خټو کې وبشوي نو هغه هموپاتیک دوای سره ډیر په اسانه باندې ډیر په لګه خرچا او ډیر په لګ وخت کې داغي هغه لیور سیروسس اغه سټیج د تاریخ پر سټیجز دي کنه یو هغه چې بالکل ډیر اډوانس سټیج ته تللی کنه ناغي کې بیا لیور ترانسپلانټ ضروری دی خو نه هموپاتیک دوايانې په لیور کې ډیر افیکټیو دي کچا تا کرونیک لیور ډیزیز وی بازي خلکو ته هپټټس سی بي نوم شتا خو بیا مغی ته د لیور سنا سره پرابلم شتا نو اغي هم هموپاتیک علاج تر اتلی شي او الحمدلله پدې کې د هپټټس هم مکمل علاج تا دا جوړی استه ډاکټر صاحب داستا سودا ډیره مهرباني جی خلک وی ګرمه ده جوړه صحی ډاکټر صاحب نو اوس موږ ځکه چې اوسه پوری چې موږ سمرم د هپټټس بی یا د سی خبره کړی نو اکثر د دې د الوپاتیک علاج حواله سره هی دا غي اوس کو چاته د پوزېټیو بی هپټټس بی یا سی نو د اغه د لپاره ټیسټ خو به ضروری وي کنه بالکل اغه د لپاره کله چې په الیزا باندې دا پوزېټیو فراشي په کټ باندې پوزېټیو فراشي نو بیا په کار دی چې بیا دی پی سی آر وکي نو هغه پی سی آر چې وشي نو دا هغه نه بعد بیا پته ولګي دا بلډ ټیسټ مسر او دا د بلډ ټیسټ وی او دا په ډی ان ا کې دن نه ګوري اوکي ځکه چې دا هپټټس دا لګران هم دی دا بالکل ګران دی زما خیال 15 روپے خرچه دی باندې راځي چې خو پوینټ کې کې خله باټه کې صحیح او دا دغه چې دی دا وایرس چې دی کنه نو دی دا هیومن ډی ان ا او خوري نو دا خپل ډی ان ا ورکی جوړ کی مای ګاډ او کنه دی خپل ډی ان ا پکې چې کوم نه نو خپل نو دی پوره یو چین جوړ کی رائټ نو دا غي په وجه باندې چې کوم نه نو بیا بدن کې دنه انفیکشن او دا بیا فیور او بیا لیتارجک دا او بیا بند چې کوم نه نو دا خبره چې نزله زکام اټو امیون سیستم زموږ چې کوم قوت مدافعت دی هغه پوره افیکټ چې بیا د مریض نزله زکام هم نټی کی هغه بیا چې کوم انسان کې د فوج موجود دی چې هغه لکه د بیماریانو سره مقابله کوي هغه فوج چې دی هغه بالکل هغه تسخير کی ختمې کی جی کالر دی مسر اسلام علیکم کال چې دی هغه ساسو ډراپ شو لږی او ساسو طرف نه ډراپ شو لږ کوشش وکړي دوباره ها ډاکټر صاحب څنګه چې وایي چې د هپټټس بی ویکسینیشن راغلی نو اسی پکار د چې هغه درې ډوز چې کوم دی هغه ویکسینیشن بالکل ګوره دا ویکسینیشن چې سورم دی کنه دا د هموپاتیک په فارمولا دی رائټ جی نو په دې وجه باندې چې ویکسینیشن یو نېچرل طریقې علاج دی نو په دې وجه باندې ویکسینیشن پکار دی ویکسینیشن چې دی نو دا اوسه چې اډلټ سم کولای شي ماشومان هم کولای شي اډلټ سم بالکل اډلټ سم کولای شي ماشومان هم کولای شي جی او دا د چې لکه چې کوم لوی کسان دی هغه هم کولای شي نو بالکل دا کول پکار دی
هپاتایټس بی هو ویکسینیشن شته خاصه اوس دا ویزم په دې عام څنګه چې تاسو خبر وکړه په کلو کې او په خاریو کې بلکې ډیر زیات دي زه به صرف د کلو خبره نه کوم زموږ چې کوم لګي وړي خاري دي حالته زیات نو تاسو به کتلی مارکیټ کې بازار کې داخل کو غاخونو والا چې دي داناسي دي وړه څنګه د لګي ډبې وي ورسره بالکل زه دا غوي دا غنه کوم غوي هم خپل روزګار کوي خود دې د وجه نه ډېر غټ غټ مرزونه سر خلکو ته نو خبردار روزګار یې خو ماجبین د چا په زندګۍ کې خو روزګار نه په کار کوي داسې روزګار داسې روزګار خو نه په کار چې د چا زندګۍ مرګ او جون سره مثلا لبې کولې ځکه چې الله تعالی چې پرته یې هغه د هغه ټول ارزښت نو هغه سره دب دا راجا بازار ډکی او دا په دې پل نومول نه باندې او دا سیب خلک ورته ناسي مالې دلی دي نو هغه ورته ځکه ناشتي چې هغه یو وجه ده کنه ماجبین هغه بعضی خلک لکه اوس یو بنده دی د 1500 روپۍ دروازې مزدوري کې او د پغاه کې مسله نه دی ډینټیسټ نه خوني شیدلی کنه نو په دې وجه باندې هسپتالونو کې داسې ډینټیسټري بلاک په کار چې په هغې کې ډېر ښه سرویس هغه ان ټایم چې کوم دی نو هغه نو که هسپتال ته ولاړ شي هلته خو داسې شی دی چې ایجوکیشن او هلته خو ګورمنټ له په کار دی چې د خلکو تفریح کړي سر نو دا خو مطلب دا دی پریکول په کار دی خو ماجبین ورو اوس روان دی حکومت هم خپل علي ځلي کوي خو دا دی چې بادی ډیر را کنا سره بادی ډیر دا یوازې چې دوی ځان سره ورو کسانو کوم پیسې جمع کړي دا زموږ پاکستان او بالکل خدا دې چې اغي خو هغه ورکی نه کنه واجبین ګوره کنه صحیح سره دې مته بیا ځی کنه ګوره دا خو د دنیا یو رواج دی چې که هر سره ون ګوره سم رغړ غړ بچایان لاړ دې دنیا نه سره څنګه څنګه خبره کوي چې دا دې کنه زه به درته دا وایم مکنه چې خلکو له زندګۍ چل خوم نه ورزي کنه اغي دا خدا په نشته ګوره واجبین کتا سو ګوره قران کې الله فرمایي چې دا فلا یغرور کا تقلبهم فی البلاد کنه چې نبی صلی الله علیه وسلم تاسو چې کوم دی د خلکو د شان شوکت ته او د کاپیرانو د یهودیانو مګوره متاع قلیل دا چې دا خو د لږ وخت سودا ده بس ختمه بشي نو دا چې مجبین تاسو ما ته اوخه چې سل 50 سال تیر شي یا سل کال تیر شي نو کوم انسان پاتې شي په دنیا کې ټول خورو ته لړ شي نو دا چې الله فرمایي چې دا دنیا له ما وخ ور کړې دا د يهوديانو او یا د دنیا د سیزدانانو د ټکنالوژي د وجه خو نه دی کنه بالکل دا خو د مسلمان د سجده د وجه الله تعالی دنیا له وخ ور کړې دی کله چې سجدي والا دنیا کې ختم شي الله به دنیا داسې راټول کی لکه بابو چې خپل کاغذ نه چکی نو دا دی چې د مسلمان د سجدي د وجه د مسلمان قدر پکار بالکل صحیح بالکل صحیح د مسلمان قدر پکار دی سره کالر دې سر یو السلام علیکم هلو جی جی وعلیکم السلام اول زه تاسو سلام او جی راضی بالکل आवाज راضی ته چا کال کړی جی وعلیکم السلام او بیا ټول ټیم ته سلام وعلیکم السلام لوی سړیش ها زمو مور د بیمار هغه په سیټ لغنه جوړ شو جی مور هم بیمار ده جی او هغه په لار کې څنګه په سیټ کې دی بری کوم دی هغه اوس یې فری وته ته دی لاجنو ته او نه ټکیږي ها تاسو کوم ځنه کال کړی جی کراچی نن کال کړه کراچی نتا سو کال کړه دې ډاکټر صاحب تاسو له جواب درکې تاسو څنګه وای چې دا غوي په لاس باندې درد راغله او په نا په خپل کې بریک راغله بجا یو په باندې راغله او بالکل دا غي ټول هیڅ په واتس اپ باندې دي مونږ ته راولې کنه نو دا غي مطابق په بیا دي ته مونږه واتس اپ باندې څنګه چې ما تاسو وای چې دا واتس اپ کال نمبر ما تاسو ویلې په سکرین باندې غږ ښکاریم تاسو په وړاندې نو په دې باندې کتا سو دا غوي کسر رپورټس وی اغم راولې کې ډاکټر صاحب ته او په دې کال مو کوي نو زما په خیال کې چې ډاکټر صاحب خامہ مشوره در کوي ځکه چې کوم د چا تکلیف دی هغه خپل خپل خبرو کې نو زما په خیال کې زیات تاغیس بیا پته لګي او باقي څه ظاهر ده صرف د په دې موسم کې سپیشلی په شکل کې دردونه ډیر زیات سیوا نشي سره بالکل هغه خلک دا خبر ډیر زبردست او ګړه ماجبین چې هغه خلک چې هغه ته سې بيماري وي نو هغه په شکل کې زیات شي کنه نو دا هغه وجه دا ده چې شکل کې نمی زیات شي او په شکل کې چې کم دی نو هوا کې د هغه شي ویټ شي ډیره او د کې هیومیډیټي زیات شي او څنګه په خوا چرته باندې خو غرا خو شي نو هغه واپس او راځي هغه د هغه شي کنه ځکه چې هیومیډیټي ډیر زیات شي د سرمن هغه فلټریشن نه دی زموږ د سرمن نه دی لکه څنګه چې تاسو ګاډي کې ریډیټر دی تاسو ریډیټر باندې ګوره تاسو خو ګاډي خپل چلوي تاسو پته لګي ګانا چې له کوم تاسو نو خو دا ریډیټر کې زرو په واچوي نو زه ریډیټر کده ګاډي بند شي نو انسان د ګاډي انجن به وسوځي ټول سیستم دغه زمنګ سرمن کې اس کا مسله راشي کنه او زمنګ د باډي
ټول سرمن اوس وزي نظم ګوردي هر یو شی به پیل شي دا غي وجه دا ده چې هیمولټي زیات شي نو د سرمن هغه فلټریشن چې کم نه کنه هغه لګونتي هغه باندې چې هوا درنه شي او په دې وجه باندې سرمن دا کار چې دا د بدن دنه چې کم دا ټمپریچر کنټرول کوي کنه ټمپریچر کنټرول کوي زمنګ سرمن دیکې د ټمپریچر د کنټرول ریسپټرز لګیدلی نو په دې وجه باندې چې کم نه نو زمونږه باډي هغه مونږه سفوکیشن محسوسو او کله چې مونږه لامبو هر وخت لکه عام دغه کې یو با ته غسل په شکل کې یا په دې موسم کې خاص کر دیکې سارا ما خام با ته غسل چې زمونږ سکن سوره صفای دوره به مونږ ته کم سفوکیشن کیږي او دوره به زمونږه چې کم دی نو منګ بعد ساون یاد د شکل مقابله زمنګ بدن پاسان تیاسه ثانک یو سو مچ ډاکټر ډیر ډیر مننه دومره خو خبرو د پاره نن منګ د زیړی یا د تور یا کوم ورته وایي چې هغه کالا یرکان او دا اصل کې دا هپټایټس چې کوم مرض او هغه ډاکټر سپتا سوې چې د بی او د سی د کم وجو نه لګي احتیاط کم پکار دی او بیا په ټولو کې خو خبره دادا چې د دې علاج هومیوپاتیک کې ډیر خو موجود دی زمنګ سمد بھائی هم چې دین واغوي فون کړو او واغوي د پاره سپیشلی ما ځکه نن د دې باندې لکه ډیټیل سره خبره وکړه چې دا غوي کور کې چاته تکلیف نو ما ویل چې په خبر کې اغوي ډاکټر صاحب د بوت پورز موجود وي ضرور دی اغوي راشي او اغوي دی ورته وخی چې کم مریض دی نو اغوي سره به یو وضاحت ما اغوي ته شلو عام خلکو ته دې خبرې دا پته لګي دا چې هپټایټس نه بسنګ تاسو ځان بچ ساتي جی موږ خپل وړه شانتي دمه د بینه واپس راځو سړی مشه زل بیا جی تاسو ته نو توایو څنګه چې په شکل شروع شي یا ګرمي شروع شي نو د ټولو نه زغټه خوشحالي چې دی هغه صرف او صرف دای چې دی پوره کال چې یو فروټ ته هغه تاسو انتظار کوي هغه دی جی عام او په پوره کال کې نور فروټس خو تاسو ته آن اینڈ آف ملاوي کې د سٹور که تاسو د مڼې خبره کوي سیب کانګور قسم وی هغه سره صرف طریقې سره تاسو د بیا هم پیدا شي خو عام یو دسیز دی چې دی آیس کریم صرف تاسو انجوای کول شي پوره کال داغه نه علاوه د فروټ تاسو ته نخ کاری او بیا ډیر خلک داسې دي چې په اپریل کې چې دی هغه عام کور تر او شروع شي او خلک یې خوري داغه ټیسټ داغه ذائقه بالکل نه بلکې نور تاسو خپل مرې خراب کوي چې کله جون جولای میاشت وی سپیشلی زبم چې جولای اوګست دیکې بهترین د پاکستان عام چې دی هغه تیار شي او هغه بهر ملکونو تنظیم اوس خو ډېر زیاته چې دی د دې په ایکسپورټ کې کمی راغلې ده او دا صرف د عام نه بلکې نور هم د دنیا سیزن دی بیا چې کم بارانونه کېږي کم سیزن کم موسم وي د هغې په وجه هم خلک زر تر زره چې دی دا میوه راټوله کړي او بیا یې په کاربیټو او په نورو طریقو باندې چې دی هغه خو پای کې ذائقه نه کلر د هغې یلو شي څنګه چې نن دا کلر ما چولې دی همداسې ما سره زما نور ملګري چې دي هغوی نن سره موجود دي نو نن به لږ ګپ شپ هم لګو او دا ورځ چې دا هغه مونږ یو مینګو پارټي یا چې کله تاسو را یوځای کېږي سنه سبانه خو تاسو جوړیږي چې رسنه سره د خوراک سره خبره بم وي ورسره به تاسو ګپ شم وي او بیا یو پوره هفته چې دی په هغه خبرو په هغه یادونو باندې ډېر خپل تیر شي نو زمونږ یو ټراینګل خو دی زما د احمد شیر او د آسما خو تاسو هر پیر پورس باندې ویني نن زمونږ دوه میلمانه نو د میلمانه نه ځای د دې فیملی خلک زمونږ کولیګ زمونږ ملګری او اکثر اختر په پروګرامز کې موږ راوځي کیږو خو چې کلم کوم کا کال پس ملاوي کو کدو کال پس او ک دوه ورځې پس او ما فیلینګز یو ما شانتي دی او بل سره زمونږ هغه مینه هغه موجود وي که په کالو کلو ته پوسو نو خو چې اچانک ملاو شو هم هغه شانتي یو بل ته وام ویلکم چې دی هغه موږ کو ټول کې مخکې به آسما ولی چې هغه د پروګرام په وجه باندې مشره ده نو هغه ته په وړ سلام وکړو ری زنده ده کنه چې به چې ګور نن نور مرګلو دي نو نن زما انټروډکشن ده که السلام علیکم وعلیکم السلام آسما څنګه ته الحمدلله بالکل ټیک ټاک خیر خیریت دی شکر الله او مې ډیر خپل هغه چې د سامان سره د یلو رنگ ډیر خپل کومبینیشن او ستاسو زما تقریبا سیم دی پینک او یلو خو موږ سره چې زموږ بل ملګری ناصر هغه ډیر پرفیکټ چې یلو کلر برایټ کلر او کائنات څنګه چې دا غي اسماعیل خپل دې د سیدا غي د تونه خپل دې ډیره ښه ډیره همبل کس السلام علیکم وعلیکم السلام اجي څنګه کائنات بالکل ټیک ټاک ته زما دومره تعریفونه کوي سٹارټ کې نه چې په هغه ټایم کې ما تاسې خندا او شرمنده شوم چې زه خدای نه یم یو ار زکه چې د دې خبرې به تقریبا زموږ چې څومره خلک دلته موجود دي بل دې خبرې ضرور اعتراف کړي چې کائنات چې دا هغه اخلاق والے جنې ډېر زیاته ما کله دا چې ما خو په دې وو کالو کې ما چرته دا بدتمیزه نه دګدلی کنه زکه چې هغه د یو کس کار دی دا ډېر مننه تاسو او نن هم چې دی بالکل ته چې دی منګه بالکل ته ټوله چې دی منګو منګو ښکاری او د ستاسو چې دی لګه پکې مطلب لګ مو وی چې لګ کلر پکې اډ کو کنه نه خو هغه د جلیل بھائی خبر او دا رنگ دی ولې زګړ دی جانا انا اخي خورونه ول جلیل بھائی یلو کلر دی او دا ایڈوانټیج دی جنکو ته زنانو ته وی چې هغه د دې کلر سره چې دی هغه پلی کول شي ناری نه غریبانن بسو کی خدا خړې پړې کړې نه غي باندې بیا دوم رسوټم نه گئی
دی یلو کلر دیم دومره برایټ شي په ټی شرټ کې خو زه بیا هم چرته نه چرته بندا ایڈجسٹ شي خو باقي شلوار کمیز یې نو راخنه لیلی اوس بخپه شي دینه مخته چې را دومره هاي هیلې چې ولې دا را پسیو وځي او ډیره مودا پس چې ډیره مودا پس باقي د چنن خیبر سار کې هغه زمګ سمګ یوزې ناس یو او خبرې ترې کوو د اختر په پروګرام کې خو خیر زمګ ملاقات هم شوه او په روجو کې زمګ ملاقات شوه خدای نه علاوه خیبر سار کې د یو ډیره غټي وقفه نه پس چې د شګ افتخان نن دلته موجود د خپل شیطانیانو سره او دا زمغه کلیګ دا چې زه دې ته اکثر دایم چې ګورې خیال بساتي السلام علیکم وعلیکم السلام لکه دومره ډیزاین ډیسنت کړه صبر کوي دا ورني بریک فور کوشش څنګه شو گفتہ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک خیر خیریت فٹ شکر کار ماشاءاللہ ډیر خپلی خپلی خاري څه مطلب دغه خپلی يم یس منه انګریزي منګریزي می زکړې د میرانه د کلاسي زغست بلکل بلکل اپ سې نن بس تاسو سره غب شپ چې هغه صرف زموږ د روټین خبره بني بلکې شو گفتہ موجود ده نو شو گفتہ کې دای یو ډیر غټ کمال دي چې دغه سنس اف هیومر ډیر زیات خري او د مزاک نه د قدم نن خبر شو او نن بچی دي تاسو انټرټین کوي خفه څوک تاسو کا ذکر وره دا چا ذکر کیږي زه خفه خفه چا ویلی تا وې سر تاسو په خپل یاد نه یې ما ویل سنس اف هیومر دې مطلب خدې آی نو دټ سنس اف هیومر زما خدې خو ستاره یاداش خنه دی وای ولی وای سٹارټ نه نه وای ولی ولی کنه دی مطلب ما تمه نمک کی تپوس دا د څنګه ایم طبیعت می څنګه دی صحت می څنګه دی کله مړ کی دی تپوس ته خړې وای میک اپ روم کی نه لګا لګا تپوس ته خلک احسن بھائی زبوله احسن بھائی غریب بو سوسیل راغلی نن فلایټ نن ارایول پر احسن بھائی امم ته وی فلایټ ها دا نه وجه دادا چې کله به مون خبریز کولو نو زمونږ به یو کس چې هغه په هغه شو کې موجود نو لکه جسمانی تور باندې خدای غا ذکر به همیش لکې دو او هغه به احسن چې دی به سو پوری هغه ته سنه صاحب رولی نو څه خبره وکړې نو هغه بلې پر مېره باندې به څه کوچو هغه خودم را جز بندا دی چې دا کما جز نه دا راجزان یو زه شي ها زه نن ډیره مود پس خیبر سهار تر کړل ډیره مود پس کنه نور خو زموږ ډیره مود پس زه را واپس را جام دی شو او کنه تقریبا نه نه دو درې کال خوشو یا درې کال دوم رفل تقریبا درې کال چې نور پروګرامونو کې زموږ بیا مروج کوم ناس وو بیا دا غې نه علاوه شه ده تر په پروګرامونو کې څنګه سو فیلینګز دی Nothing special. سر سره مرا پاسه ولی انا هغه خدات ته مخمان سره پاسه دوله او دا خو کې اځ چې څنګه زه کنه مې مجبین څه خبرې وکړو یا کا کور خبرې مې کور خبرې خو زه نه کوم او ما ځان دومره تیار کړی خبردار کنه بچو خبرې تا وکړلې او دا وای نه بغیر چې دی هغه جون چې دی خو دې نه کنه یا نه مړي بالکل خو دې نه لکه ساده ته مې یاد راغلی لکه ساده بارخه خدای خو چې دوه درې ورځې نه پاس بیا کنه نه نه لکه ساده نه ډیفینیټلی د هر سیز یو ټایمینګ کنه خو دا چې ماشومان په حواله مې دی چې دا هغه مونږ ډېر خبرې دی د وجه نه کوم چې یقین کوه ډېر تنگ ته بچی د چا دی اخر بچی هم نه شه ګوتی ته کنه او یې سب هغه دا ثابت کړي زما بچی پروف کړل چې چا دا د خبرې کړو څه شک شوبه نه کنه زما د زوی برډه و نو اما ته وی ماما گفت میں کہ گفت نہیں مانگتے بری بات ہوتی ہے یہ تو ثواب کا کام ہے مارتے ہیں اچھا اخپل مور اگا جب اوے لے اگا جواب لے زمو کو وار رالو نو اس دا بری بات ہوتی ہے چ کلا ساز وخی نو اگا وخ بیا چلے ثواب صحیح خبر ہے دا ثواب کار دے میں صحیح اس مخ من سر نہ ناش تر اس من ما ویل کاؤنٹر بڑے دل تسنیش تخو ال تو خڑی رس ال دی بالکل از بڑی سی سرکار مار وکے کہ تم فرشتے سڑی کے از خوبا جام جوڑو مام هغه د پس به احمد ماته لګي سم مختلف ډیشز هغه هم جوړي صحیح او پدې چې مانګو ده نو عام د هر یو فیوریټ وي زه به مدا سي سوق نشته دي ماشومان دي کلوي دي بوډا ګاندي ځوانان دي د هر یو فیوریټ وي عام د هر چا خوښ وي دي عام ډیر خاص ته مطلب عام شانتي سي ډیر خاص ډیر خاص ته او دې خپل یو ذائقه چې خپل سیزن کې راځي لکه تاسو وایي کنه چې اپریل کې سٹارټ شي خود دې خپل ټیسټ د خپل چکل دا پراپرلی په ونه باندې صحیح بوټي باندې پخښ شي هغه نه پس چې دا راشي نو د هغه ټیسټ هل راځي او باران نه پس پراپرلی چې دا جون او جولای کې چې کله باران شروع شي کنه هغه نه پس د عام ځای کې ګرمي ډیره تیزه ګرمي او دې لپاره وي پکاره مې زیاته تیزه چې سمره ګرمي مغمر
دومره بخ پخیږي زر پخیږي نو هغه ذائقه هم بڑاوي شي دا یو قدرتي ګور عمل دي چې حالکه ګرمیانو کې دا عام چې یخنیانو کې مالټي هغه یخ کاری او دا ګرمیانو کې دا یو د دې کې دا الله تعالی ګور سمره په حکمت دي چې وایي دا هغه بیلنس شي یخ چې دي مالټي خو د ستاسو د لپاره عموما چې کله چاته فلو ای زکام نه هغه یې مری نه خو نو هغه وایي چې مالټي جوس کاروس کې هغه سره مطلب اور عام کی دادا چته کی تاسو مطلب دیسی سپیشلی کی جوسی اڑو شیک خو خیر اوسې ته کانشس خلق ویټ کانشس خلق دی بارے کانشس خو خیر ځان دې پنه وجدي کنه داسې لکشن دی ما خبره ده کنه چې یو کس خړوډه یو خړل خ خپل گیډه مړ بیا غن پس هغه کینی درې سلو رامونه رواخلی نو بیا خو ویټ بزیاتې کنه تا دا مخبري چا کړی نه دریس لور خو ډیر کم وي لکه زه یو جنرال خبره کوم کنه عموما زموږ دلته کې چې کومې زنانه دي یا سړی دي هغه ټولو دا خبره ده چې جی عام سره ویټ زیاتېږي کیلې سره ویم زیاتېږي ویټ نه زیاتېږي چې تاسو په کنټرول باندې کړئ نه ځان او ټټراله جوړه کړئ نه او خل مونږ خو خیر ما ته ما نه دي چې تلګم دې ته خو نه دي چې دړې دوه دړې نه کم خور دي نه نه دړې نه نه وایي دومره دړې خو کم دي اني وی دړې خو کم دي خو دا دې چې خلک روټه سره مخري عام بالکل خو یو ډیر خلګي عموما ما اورېدلې دي چې د بیسن د روټه سره د دې چټنی شولا یا دا به چټ څه کوي او ډیر خلک دي چې مونږ ما ته یاد دي چې مونږ چې په واړو زما مور به مونږ ته وي تاسو د پنجابیانو نه مونږ ته ترکاری به ما ډیر خوړه دي مونږ ټول رونو خوایي خاص مزړګي ته چې دي تاسو د پنجابیانو ته ګور یو الو سره پورا روټه خوري او تاسو دومره ترکاری اگزاکټلی او هغه عام سره روټه بس مونږ نه خوړل پنجاب خلک نه بیا سپیشلی په کراچۍ کې چې کم لکه اردو سپیکنګ خلک دي او جی بالکل هغه دومره څه جوړ کړو پورا پای کې پاتې دي او مطلب دومره اعتدال سره مونږه خو ځو مونږه خو ګور واټر سپلای دي جوړ کړی نو مونږه خدای دا خو به کم شي سلور کسان نور میلمانه را روان دي مو واقع د ډوډې او د شوروګان نور ډیر زیات عادت یو خو بدا زمو کلچر دم په دې کې خوشاله بالکل او د سوجي د اسما طرف ته چې هغه سم مل خوراک څنګه بندوبس کوي نو اوس شګفتوي سار مې ناشتم نه وکړو تاسو هم تر اوسه پورې نه د سره نه کړ بس بس جی عام چې کله تاسو د دې سیزن راشي اور دې کې زمما هر یو کس کوشش داوي چې کله فرش فروټ کم یو اویلیبل وي مارکیټ کې په خپل سیزن باندې راشي نو هغه نتا سو جام هم جوړول شي هغه نه ډیفرنٹ چټنی باندې جوړيږي هغه مختلف شیانو کې استعمالېږي زه د تاسو نن جام خایم اور جام طریقہ ما تاسو خېلی دا تاسو د سیب جام جوړوي مانګو جوړوي سټرابيري جوړوي د دې طریقہ د اټولو سیم وي هغه طریقې سره تاسو عام سپین کې کټ کې هغه گرائنډر کې وخت طریقې سره گرائنډ کې چې هغه کې پدې چې دې کې باس ټایم اوړی کې وړی کې کوښته ونی هم راشي کنه نو هغه د دې ختم شي مخصوص هم بازو کې نه کنه بازو کې نه وي او چون سا وایټ چون سا چکم وي هغه کې نه وي هغه ډېر کم وي خو باس کې وي نو هغه تاسو خې طریقې سره گرائنډ کې بیا هغه نه پس چې کله تاسو هغه په خوني ته کې دی وي هغه چې رورو پخېږي هغه کې تاسو چینی او لک شانی لیمو جوس چې کم دی هغه اچوي چې بیا هغه کله د جام شکل اختیار کین هغه بیا تاسو تخپلم اوس به سره سره مونږ تاسو هم خایو نو هغه تاسو په ګاروي لکه دوه سایز غټ داسې دوه عامونه کا دې سایز تاسو واخستلو کنه نو دې کې تاسو درې نه سلور چمچې چینی واچوي په دې چې عام په خپل ډېر زیات خو وي نو دې کې ډېر چینی ضرورت نه وي او لیمن جوس چې کم دی هغه تاسو یو یا خو غټ لیمو واخلي دغه جوس واخلي یا بد درې چمچې چې کم دی ټیبل سپون هغه تاسو هغه کې واچوي صحیح ده خو خپل بس کوکینګ ټایم دی او بیا تقریبا دا که تاسو فریزر کې کېدی او د شیشې جار کې مخکې مونږ دا خبره کړې و چې پلاستیک کې بالکل سیس ماچوي شیشه بازار کې آی کی لون چمچ مله گوئی او بیا تھرد ٹائم دا چې کم از کم دو هفته کې دنه دنه غبه تاسو زګه ختم کړئ چای کې سه پریزرویټیو نه پای کې هغه پاوډر نه مکس کړی چیرې دا په بیا میاشت پراتی نو په دې وجه باندې صحت د پاره مخې او ماشومان زما خو په کور کې کاینا سبا چی فروټ خوري ډیر زیات مینګو خو دومره زیات خوري نه چې ماغه چې دی نه هغه چې دی ته نه چې دانی پیراو خو دی ها دومره خو پی پیراو خو دی هغه ډیر زیات خوري نو زه کوشش کوم چې هغه استعمال وی زیات ورسره ورسره په کچی لسی چوي ته نه هغه پی دا ډیره خبره ده هغه شمار خو ډیر زیات خوري دا ډیر خلکو ته واقعي د دې څه پته نه چې دا کچی لسی دی چې هغه په لک شانتي په پکې مال گاو ډیر زیات وبو هغه چې مکس کې ماشومان ډور کینو هغه هغه سره دا غي تاسو دا دای تاسو مې یخی کنه چې ګرمای شي هغه د منګو چې دا ختم شي نن سبا وخت کې ډیر ماشومان چې دی هغه فروټ نه خوري
دکه سیب ورته کټ کی یار ما ما شمان شکر زما بچی شي دی هغه چې کله زکی نه منځ ماته غوري چې دای دومره په مزه خورین دی مطلب دای ته مزه دار دی کنه هغه بالکل نه خوري لکه زمونږ کور کې په دې خبره خاص تور باندې غوري د زیات پدی وی چې پلاریم کله غوري چې دا خو خرابې نه یار تاسو خوري ولینا نن دې درې مورځې یې نو ما زه یوازې کس هم ظاهر ده چې ټول په یو ځای نه خوري نو دیو قسم بیا اصل یو ما شمانو د دغه طریقه ده نه چې هغه ته طریقې سره کټینګ وکړي ډېر پلیټ کې ته کېګ دی ور سره سره کانټي په کې ولاګا دی لکه دومره په لرګي په کې ولاګا وې دا دومره خطرې په طریقې یې جات کړی دی دا دومره دومره طریقې سره سیس ورکې چې دینه خلق طریقې ځکه ګو دی لیکن زه په دې خبره خفه کېږم چې ورولې دی نه خوري نه نه زما بچو الحمدلله خوري او دا دې چې هغه خبره سره زړه چې تاسو په خپل انټرست شو کوي کنه او اسپیشلی مو چې ما ته ویل ماته مزیدار دي ډیر زیات مزیدار دي بیا کی نیو خوري او زما مشرف ور خپل بچو سره په دې خبره جګړو چې زه خورم تاسو ته یاد شي اسی پراته دي خرابې کینم رہی او زه چې سیس راواله نو زما لور ماته دې سي ګور मैंने कहा अभी तक तो मैं याद नहीं पूरा रोजो के मतलब ना ही नाश्ता करे वा ना घर में रोटे भले जमा बम रोजा वा माहौल पाती नहीं उम्र तकरीबन न रोजे होने वाले मामा बचे मड़ बसे खुद ढांचा था मुंस बेहो खड़ो आगे ना पस पे माँ बस उसका रोजा था پوسته خبره بالکل صحیح ده چې کور کې ماحول د مور د وجنې جوړیږي ډیفینیټلی دا د خپل انټرست تاسو شو کوي نو هغه نه پس ماشومان تاسو ګوري نو هغه اول درسګه چې دا غ مور ده هر حواله سره نو مطلب ډیر تاسو کوشش کول پکار دي سلام لپاره کول دي السلام علیکم سلام علیکم جی مونږ ته چا کال کړي مدي عائشہ څو کال کړي مکان بيځه غړنه مدي حسن غه ته خیر تاسو شکر الحمدلله بالکل ٹھیک ٹھاک یوزر گیتا بالکل روان نه سړي ډیر مزه خبرې کوي مالو پښتو ډیره مهرباني لوي شه سم ویل غواړي سم سلام نه ویل خاجه ډیره مهرباني خاجه خاجه وعليكم السلام خاجه پروګرام څخه خبرې تر دوه جن خلک ګور انټرټین کیږي لګیا دي خاله دې په مارا واړو روز په خپل نه استه یې انا نه په موږ راځي کوم څه خبرې واړو ډیر ازي نه موږ خاصه شوګانی کوي والا موږ ته ډیر کالو نه راځي نو ستا دی وجه نه چې بیا هډی راځي ویری ګا جی دوانه خزورې ګل شو گفتې نه بیا لګ تاسو پختن دام کو زهره د ماشالله داغي خپل یو فنی کریر راغی او فنی نه اف یو ڈبل ان والا نه نه فنی کریر سی فنی دی زو ما لایف کی هر سو فنی فنی اغه کریر دومره ماشاءالله ټایم شلو اغه انتظار را پات زم بس بس فنی کیږي تلن بس د فن خبره نه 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 په زم لایف کی سو فنی فنی خبره دي خبره تر بیا موږ چې گفته سره مکو کائنات سره مکو چې د لایف ایکسپیرینس چې دی اغه څنګه روان دي خره روان دي کله نه کله په کې بنده وسم شي خفم شي ځکه چې دا هر انسان د ژوند روټین دی ولم دسې په خپل وړه شاته دمه د مینا واپس راشو بیا غو شپ کوتا سړی مشو جی او زل بیا تاسو ټول ته خبر سار زمونږ سره نن مونږه دا عام وی کنه چې شه گفتې خپل خبرو کله چې نو می عام دی خوده ډیر خاص ده چې په کال کې زل راځي او د هر عام او خاص چې نړۍ زار کوخي مونږ یو مانګو پارټي خپل چخپل کم کسانو ملګری وغیرہ یو ځای شو او وای کې آسمه چې نن تاسو د پاره جوړي مانګو جام یا چټني سمور لتا سونو مرکه کلګ چټنی وکړی چې کله دا د کتر سوالي اغه چې کله گرین والے اغه لونه بیا لکه کچا مونږ چی او جی بیا دین الک شانتی دا اغه ریسیپی هم ډیفرنٹ شي کنه چټنی چی راشي بهرل دی کې ما عام واخصلو اغه ما گرایند کړلو اغه نه پس چینی چی کما دا اغه تقریبا ما تاسو ته ویلی کنه چې خپل ټیسټ په مطابق بهرل دا اسی هم خوګ دے نو دی کې درې سلور چمچ چی کما دا اغه چینی ډیر دا صحیح رائټ جی اور اغه به مونږ دی کې اچو اینڈ کې چی کم دے مونږ به دی کې
لیمن جوس شاملو خو غنا مخ کی بداخی طریقے سره لکه چینی چی کما دا غخپل اوب بالکل اوچی کی دی کی او عام کی چی خپلم لګی شانتی اوب وی کنه د خپل د دی جوس چی کم وی اغم تقریبا ڈرائی شی بیا غنا پس مونږ د کی لیمن جوس شامل کو او لګ سات بیا مونږ نور په خونو هغه بیا تیار شي او ډیر زر تیاری کی د دی جام چی کم دی هغه زیات ټایم نه اخلي صحیح ده بالکل او هر څوک په دې باندې پوهیږي مینه مونږ روان یو ماسه زما مشره خور وه نو هغې هغه جهاز کې که نه هغې دا د عام چټني را کړه که نه نو زما خور یې دې نه ته ریسیپي تپوس وکړه ما ته کښېنه مړې اوس جهاز کې څه څنګه تپوس وکړه ای ته دې ریسټورنټ نه تپوس وکړه آخر په آخر چې هغه رالو که نه نبی ته یہ عام کی تھی نا چٹنی ہلکا بیا چې کور ته واپس رااله او یې نه پس هغې جوړه کړه بړي زبردست مې جوړه کړه مارته ما یې پرېږده ومې هغې ذهن کښې ګوره هغه نښتې وه هغه خبره او زمونږ خوښ هم ډېره شوه ده عام هغه چټني چې وکړه ډېره زبردست ډېره مزېدار وه یا به تاسو مړې وکړي ډېر وي هغه وخت کښې بعض اوقات بندې چې وکړې م نه مې فلایټ لیټ هم ډېر وو دې د وجې نه مې نه نه ویسې واقعي مې ټیسټي وه جی مونږ سره کالر دی اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام مرجوین څنګه یې تاسو ښه یې شکر الحمدلله زړګیه څوک نینا خان خبرې کوم زړګیه څوک خبرې کوې نینا خان خبرې کوم لیلا خان لیلا خان څنګه یې ښه یې ټیک یې شکر الحمدلله ماشاءالله تاسو ټول ډېر ښکلي ښکاري خو دا دوه ښځې چې څوک یې کې نه پیدا څوک څنګه دا دوه ښځې چې صوفې کښې ناستې دا څوک دي دا څوک دي اول خو تا وویل ښځې په هغې باندې شګفته غټ اعتراض وکړو جینکۍ چې دوه ناستې دي دا څوک دي داسې وایه مړې نه قسم دی وزن زیات د وجې نه صوفې کښې ښکته لاړو نیغه کښېنه داسې وزن دومره دي ما ته مجبور وي وایي نیغه کښېنه مارتې قسم دی زه نیغه ناستې یم صوفه داسې لگتا ہے نا کوئی ینگ سٹار بیٹھے ہوئے ہیں تھینک یو ویری مچ ینگ کہنے کا شکریہ اس کو رہے اس رانی کا شولا نہ لو دے کتن زبردست ډېر ښکلې افکار یې کړې زه پوهېږم چې بوډۍ امان ناسته نو بلکل یې ځان داسې بلکل دغه کړې نه نه خپل طرف نه خو سمه ناست وم خو بس وزن لږ خیال کوه چې ټلویژن مخې ته کښېناسته وګورم دا هر ځای کښې خپل عدد کوي نه زه ډېره کم اصل کښې چې تا ته وګورم کور کور شانتې ماحول شي ځکه خو بیا تاسو خیال کړی که نه چې هغه زه بیا کوشش کوم بیا پټې دې ته لاس جوړه کوم چې هر ګورې خیال به کښې ښه نه نه زړګیه پروګرام ګورې نه نو تا ته ولې فون پروګرام ګورم زه خو خیر روزانه لازمي ګورم او نن چې سبق ته مې وکتل آسما او بیا کائنات وه زما بیا پیسو ته الله زما کال ولګوه چې دې سره دې خبرې وکړم ګریټ ډېره ډېره مننه وي خوشحاله اوسه د دې خو روزانه کار دی دغه د دې څه بل کار نشته ټول ډېر ښکلې ښکاري ډېر زیات او یو خوا ته امونه دي یو خوا ته تاسو ناستې دي زړه مې کېږي تاسو ګورم که امونه ته وګورم بس کله مونږ ته ګوره ته ګوره نه بس کتلو پورې ټیک د خوړلو خبره شروع نه کړې تھینک یو نایلا خوشحاله اوسئ تاسو په کال باندې چې دی مونږ هم دلته پلیزنټ شروع مزید او کائنات له خو چې څو پورې موقع نه ورکوي چوپ به ناست دی او ته چې چا سره ناست دی په خپله ځان له موقع ما سره هغه ورځ غلې خبره کوم یو دلدار بهیي یو دلدار بهیي یو شګوته چې په کمې فیل کښې ناست وي نو چا له موقع نه ورکوي یو دی قطر بس نه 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 داسې خبره نه نو مونږ خیر دی نه چې لګیا دی وي نه نه په دې باندې خپلې چې غږېږي مطلب تا ته مونږ داسې اوزګار ښکارو نه نه د دې خبرې مطلب څه شو یو منټ مخکې دا دا مقدر دې مایک بند کړه جی او کنه بالکل صحیح خبره ده ګوره بل کس راغلی زمونږ شیف راغلی دی او قسم خورز کوي نو لږ لږ خولې لوار ورکوي چې بیا وروسته چې دی دا وچلی ډیفینیټلي هماغه خبره مې کوله چې د ټرایانګل نه بغیر چې دی دا شو زمون کمپلیټ کېږي نه مشر ډېر زبردست ایکوریټ کلر چې کوم د مینګو دی هغه نن هغه چې کائنات نم نمبر چې دی بیا وړلو السلام علیکم څنګه احمد ډیفینیټلی ښکارم زبردست او تاسو ټولو ګپ شپ مې اورېدلو زه لږ اونې لیټ شوم خو هغه وایي ته لیټ راغوخو ډېر درسته ده اردو کې نه ویل نو تاسو اوس هغه سلیبریشن خبره کوله د مینګوز پارټي چې دی نو هغه لکه خوند چې دی نو هغه کوي
او کب دیمون مبارک چا سویلی نزل کونی و نه بالکل تاسو یم تا تفریح کی کنه چته بیا څه خبرې کوي تاسو کوی تاسو کوي نه پس پس زو و تاسو وای خدا خلق کړی شامل کړی دی راتلو سره چې ما څنګه ولې تو کنه ما وی یم دی جیم د پردام کټ کړي نه ټول نه خوبصورت ترين ام دا ام چې دی د جیم کټ کولو والا او د دې لپاره خو چې نه خلق اغه ام کټ کړي چې کم کی ویختنی کنه ایتا براته ویلیو کنه نو ما نه تا پوس کړو چې ما ورته ویلیو ته مخ راغلی نه ما وکړه ته نه تاسو کوله کې جګړه ودا خو ځه بہرحال زمون سره دې ټایم کې سلور کوالټي کې ام چې دنو هغه پرتري دا سفید چون سچ د پاکستان بهترین آم کې یو آم دی چې ډیر زیات خوږ او ډیر زیات خوان چې دنو لري خوشبو له حساب سره د خوان له حساب سره دا ټولونه بهترین زما په دغه اس خو انور راټور خلک وي چې ډیر زیات خدي هغه وړ وړ هغه خو زما خو لکه دا چې دنو د دې به دې نه پس چې دنو زمون سره دا فجري آم چې دنو دا دی دا لکه همیشا کتا سو یو بهترین ملایم شاندې ګودا د دنو وباسي لکه چاړه راکې تاسو او خایمه نو د دې ټولو نه بهترین چې دینو هغه داوزی او خوان له سره ټولو نه خچ دینو هغه دا وګوره چې دې کې با تاسو ته ټولو نه زیاته لکه دا ملایويږي پل پکې زیات ډیر زیات ډیر زیات لکه چې څنګه به تاسو کټ کول غواړي کیوب کې څنګه نو هغه سره چې دې د دې پنچ دی نو هغه خرابې نه بلکې نور هم چلینو دا خو فرست کلاس والا ام پټ دا فرست کلاس دا بس تاسو ته سرو کومه دا بس ته एकदम فرش کې او یو مطلب بل فلایټ دی دا او بل چې دی نو بل زمو سره دا عموم دی دا لکه ډیر زیات خدو دیسی ام کې چلینو دا وړي کې ام دی دا ډیر زیات خوګ دی زما کې یقینو کې د ټولو نه فیورټ چې کم ام دی هغه هم دا چې دا خوګوالي له حساب سره او واړه واړه دی خو خوګواله دومره زیات ډیر زیات خوګ او دا دا عام دي چې غل کډامونو خو موږ اوس پچمچو باندې کال خوندې نه جنا نه ها دا موږ پچمچو ممچو خرو یا دینه شیک جوړو دا عام چې تاسو پور تاسو چپلنی ناغه پور دې دی خوان چې نه تاسو زه دا خودونه وړ وړ شانتی دی او امونو اسم چې تاسو خوري دا غي خپل خوړل زه خو مې چې کلم دا خو مر سر دا پټخه مو خرم لکه دومره په سوفیسټیکیټډ طریقه باندې چې دې عام نه خوړل دی اختر نه چې خوري یوازې بنا تاسو اوس درته وای چې ملک شیک پس کای کسب اس کای یری سے بس کیڑا میرے منو تا پوسو کم اترے گا ملک شیک سے مرضی نو پرابلم ہاں میں آنے دو آنے دو ہاں میں آنے ہاں میں آنے دو آنے دو صحیح بس چنے تا پر ملک شیک بھی جوڑو ما سو پر جے دیر دوی دال کنا کئی ہاں تے دی ام خبر او کو دما سر چکم دے دام ډیر زیات لک خد د خوان له حاصل د دی ټولو نغه ټکو بی دا چې د دی چکم دنه نه ډوکه دے اغه ډیر نه رہی ډیر زیات حد نه دی کوم بیا لکه خپل زیات شول او زړی چې دی هغه وړو کې عمدہ خبره ده عمدہ خبره اوس احمد لک په مونږ په ریټ باندې مرا شو کنه دا اکثر وي فلانه سیس ډیر ارزان دی فلانه ارزان دی منډه کې نن سبا سره ریټس دی د دې عام چې دی نو ریټ زما په خیال کې 500 روپے کرے چې پاهي کې اتنه ها کیلو دی د دې د ټولو نه زیات ریټ ته دا 1100 روپے دا کم یو دی کم نو مې واغه دا 400 سفید 400 سفید او دا ریټ والے سفید 400 دا اوکي چې لکه تاسو راوړې یو ورځ کې یک دی بیا کا استعمال کینو زیات دغه الګ نو سافټ شي او سافټ شي کنه دا سختي دا د ټولو نه ګران ترين دی دا بیا د فجر چې دی دا ارزان دی ټولو نه دا تقریبا 2500 روپے 500 روپے سایز چې سایز کې دا غټ چې دی دا دی دا یو دا ټولو نه ارزان دی او خوګوالی له سره بیا هغه نه پس دغه عموم چې نن دا مرانه دا تقریبا 450 روپے کرېټ چې نو هغه ملایي زبردست خو ګور ما ته ولیو شانتی کاری څنګه لکه نه دي فلیور چې دی نه هغه ځای دی نه پخې کې لګ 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 فایل او لګ لګ فرق کوي پورتي دی نه دي خوشبو ډیره زیاته ده ماجبي دې ته خو چې کې دی خالي خوري کنه نور څه دی دی کې مونږ ځای کا ګور بس هم ته خورې کې خو ګور دا ډیره ګټه خوش قسمتي ده چې پاکستان کې دومره قسمونه او بیا هر یو قسم دومره مزیدار هر قسم خلک وسی کنه دا خبره ده سالون یو زید التنا الت عموما زمونږ آرمي والے چې دی هغه زیاتره خلک الت چې کې شالت د پاکستان فوج مال بلکه مختلفو ملکونو فوج التم الته د عام یقینو کې چې دومره سایز چې مای چې د پپیته ده اچھا اسنه نه په بیک کې راوړو خو دومره بدزایقه لکه ترسکونو او گرین کلر کې نو ما هغه ماته چې ما صرف د دې لپاره دارا وړې ده چې ګورم زمون په ملک کې کله موږ د یو فروټ وی کنه موږ قدر نه کوو موږ چې هر سیز قدر نه کوو د خپل خلکو موږ نه کوو نمو خلک هم ګوره ما ته قدر نه کوي د ګورو په پس راغله تر اوسه پورې وبې نه دی راغله پتا چې کوم کنه وبدل نه کوم شي ټایم لګي چې کله دا جام د مانګو جام سپیشلی جوړوي کنه دا ضروری خبره وه مازه کدا سره شیر کوم چې هغه کی پتا سو مسلسل چمچ لګوي صحیح نه بلاندو لګي او اسی چې اپل جام یا سټرابيري جام وی کنه هغه کی کتا سو لک سات لا پریم دی نو خیر دا خدا دوم رستی کی شي کنه چې هغه پکې ګوټي ګوټي جوړيږي نو ازګه دی کی په مسلسل چې کله تاسو مانګو جام جوړوي نو هغه کی په چمچ تاسو وهي
او ما دي کې لیمن جوس چې کم دی هغه ما دي کې شامل کړلو او بس دا تقریبا تیار دی اسی شګفته دا دغه علاقو د پر ډیر زیات خري نن سبا تاسو په چینل وګورئ چې دا جیمونه د سنه جوړیږي پال ته چرمخ کې ګرځیل ته چیندخان ګرځیل ته چې دینو کیچپ په جوړیږي نظم کوم دومره په اسانه طریقې چې کوم فروټ موسم دی هغه لګمنګ کور کې خواريو کو خپل بچول چې کوم واړه خوري په شوق سره برډ سره یا څه او مزیدار خبره مجبین دي کې مونږ سره اکسترا داسې نقصان دي شي نه شامل نه وي کړي کنه او جی دا لکه چې دا راته وي دا چمچا کني ما خو به خود ته دی بده ما واپس پراغل کنه شي پرشر کوکر کې لږ ورکړي چې لږ نما پرشر کوکر مالا چالو نه راځي یری ګم او یو ځلما زما پلار ما ته وی یار بچي ما ای دا ساق خو جوړ کا او ما ته خو پته نه ما هغه ما کوکر کې کې خو دو ساق ښه هغه چرته هغه د خیرالو ایو درز شو ما دادی د سی بو خو ساق را ټول هم خرمس یار بچي ما نه غلطي وشو چې ما تا ته مې دا هوستا سوسه خدای راته وایي چې دا ساق بو شي چت نه څنګه را نه پښې وسو کالر دي چې مونږ سره دا دا کارونه شو غفته یې کولې شي بل څوک نه شي کولای نه چې را پاس نن کیا فنی دې سب څه بد سي کې نن بس چې دې دا سین سنس کې السلام علیکم وعلیکم السلام روجانه ټیلی ویژن आवाज بند کړه زر جی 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 بھائی کم سے ہم کال کرے دیں ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام ہاں ڈیر کسے ہندی گن کسے ہندی ماشاءاللہ فلی روندے شوی تے گفتگو کرو کا ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام دا مذاکرات ختم سی نو ایلو آئی وہ کو کنا وریکا بچ پپا کې حال کال چې ډراپ شو ډراپ کی کی به کنه زما په شان ته پکې زما بچو په شان ته پکې کنه یک منټ ماما پهلې مې وی باور سنه اچھا یو مخ کی ستا خبر وره ماما مخ کی زما خبر وره اته څه زمره ضروري کار دی اپری دا مخ کی زما خبر وره نو دا څه کسان ډیرو دا څه نو پرابلم دې سکی گیا کنڈیو لگا بیا فون وکړه اگر غریب ته چا کال ملاو کړو مخکې کنه او بیا چې ملاو شو نو هغه سره خبرې کولې خو ساغ ماډم ډیر زیات او بیا شور شراب خو په دسي کائنات دار ته وي چې پخله لکه شوق سره کې کنه بس هغه وي چې بس پسر راغلي دن ماشاءالله زه پخله چې دې ماجدین په مینه طریقې سره وکړم زه پخپل فیملی چې زما ار د کوکینګ چې دې نه غا ډیر خو هي سپیشل چې بریانی جوړوم ندی आवाज کړم نو سپاتا نو ته چا کوم نو ته همیشه چې دې بیزی مصروف زیاته وي او لکه د فرمایش زیات تر دسه وي چې نن جوړا نه کی هغه زیاته زما چې فیملی کې چې فرمایش هغه د بریانی وي نه پلاو بریانی چې د ماشومان او کور نور کسانو ها فیملی کې چې مطلب زمونږه سمره دین ریلیټډ نو هغه چې زما چې بریانی جوړه کې مې نو مونږ ته وایي چې لازمی به را لګي نو چې زیاته جوړه کوم به خراب شي چې لګه جوړو ما بیا زیاته هغه د پاره چې دومره کوانټیټي او کنه دا هغه لګه دلې کې چې لګه کوم ټو کې چې دا هغه جوړه کوم هغه دې را جوړي هي زه په دې اړه نه ما چې دې بریانی سره دومره مهنت ولې کوي یا کرو چې دې په ترکاری په واچې او پرې احمد دې جواب ورته وایي بالکل دنیا هر یو طریقه سره تاسو جوړ کړئ هغه ذائقه نه هغه ذائقه نه راځي هغه بیبی د لاس هغه خوند دا شوروا چی کنه دا هغه بیبی نه بیا واقعي دا غار سمې کالر دی جی السلام علیکم هالو السلام علیکم هالو السلام علیکم جی وعلیکم السلام د ټیلی ویژن आवाज بند کړئ جی سلام اوه دا څه پخې دا څه پخې دا مونږ مانګو جیم جی خبرې کوي جی مانګو جیم جوړو جی مونږ هغه ته چرغان مرګان هم نه ما چې په دا چرګه پخې دي ګان هم وسنګ پخې دي دا چرګم چې دا مړای نه نیولې دا کوپره ده زړګي دي کې صرف عام دي چینی دا او لیمن جوس دي تاسو فون بند کړئ بیا درته آسمه ټوله طریقه وي بند کړئ
هلو زړګي تم را شور هم جوړ کړې ده څوک دي در سره ها دا وړ بارو باسا ګوره پانا ما کنګا ماوا مطلب صرف زمونږ آواز جڑا نه دادا خیر دی گھر گھر یہی حال ہے گھر گھر کی کہانی خبر ہے ہاں اس ما خواغه د بیا جیم تیار ام کرو عمر او جی لکشانی ما یہ خم کړلو صحیح دا از دې سره باٹل کیا چوما اور دام ستا ستو وایم شدا کله تاسو دا سی باٹل واخلی اور عموما هر یو کور کې د جیم باٹل خو تاسو سره وی هغه تاسو خو طریقې سره ول اومین زی بیا هغه تاسو او یې شوی لکه 15 منټه چې کله جوش راشي بو کې او کوم شوی نه ماتی هغه نه پس تاسو هغه یې کی یو بیا تاسو هغه کې جام ما کوم مال کم پکې وا چې نه چې په ګلجارا سي نه ختم شي نه دې خپل ساينس ته لکه هغه هرې خبرې کې یو خبره شته دا د اینشټاین ګور د پاتې شوی دا اینشټاین نه مان چلی ز کړې ځکه دنیا نه لاړ احمد خوشې اختیار کو خو احمد دې مخ کې ورکه چې دا خوږه دې سر کوم ما وی چې واور راوړي چې خچې لیکه نه شیخ همیشه ډېر یخ لګا فون کوي ایا تاسو سره خبر نه دا کول په کنه تاسو سره وکړه سپوري سپوري خبر بیا لري هغه طرف ته بیا کا ته چې غلی سز په قسم دې دا هغه ټینکر دی چې کو زه غلی شو دا هغه ټینکر دی چې اوخته و سیده کې نه کړم قسم دې سیده ناشته ما نه شو کې دغه ختم ما جبینه هغه موږ پښتنو کې مشر نه چې ډډه وایي مشران وي تر او دې ډډه والی د بیخي دې طرف ته به ډډه کوي ها شه مفت تر ته وایي نه به اندر ته دې نه تاسو کا قسم دا بنانه بیا کې لکه نه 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 کې لکه نه نه اون سیریس نوٹ باندې کنه سیریس ونه ما پلار نه دې تر سب ها ما جبې دې دا یو میٹھائی هم جوړيږي زبل کا تاسو اسی دا غری ریسیپی خو هم بالکل سیم انده طریقې وی هغه کې بتاسو لیمن جوس نه اچوي هغه په ځای بتاسو یو چمچ غوړی پکې واچوي دیسی وی کا نارمل چې کم یو وی هغه په واچوي او هغه سره بلک شانی داسر کوي بیا هغه تاسو لکه پلیټ کې واچولو کې دولو او کم اس کم یو ورځې نه دو ورځې پرې بتاسو هغه فریج کې پری دی هغه په بالکل ښه طریقې سره فریج کې فریزر کې دوه فریج کې فریج کې او بیا هغه نه پس تاسو هغه کټ کې سلایسز کې دوه مزدار دوه شکل کې تاسو میٹھای تیار شي او بیا خو به کټ کې دوه نمک کې زیات راځي او کټ کې دوه نمک کې چې ماشومان ورته نه نه لګ لګ انتظار خو وکوي کنه ځکه د شي کورونو د پاره ځکه فریج ته تاله لګي نه نه لوک پکې ځکه راغلي دي او نه ماشومان خو سه بانه د ستانه چې خلاص شي بیا به د خبره نه نه مړې زه دوم رس نه خرم خو خپل کې کنه چې چې څه تیار کړو د خوره د پاره ما نه برکې نه نه الحمدلله زه خپل کوم او شکر دې اوس ماشومان دا وځنه انټرست دی او ولې چې هغه ارس اسپیشلی چې زما لور دا ډیره شوقي نه ده مختلف چیز ډیفرنٹ چیزونو نو هغه کې دا چې کوشش کوم چې هرڅه خو اوس ګرمیانو کې لکه شام ته ګرمیانو گزار د کچن ته بندوي شو بس ټایم یو ځل لمبا نه لاړ شي هم پوره د چیو دوه غنټې پکې تیر کیږي چې ډیره زیاته ګرمي ده پاغه بوجم خو د ماشومان چې بهر نه ډیر چپس شولو او د جوس شولو نه کور کې کوشش کوم کور کې کوشش کوم خو بیا هم نن سبا ګرمه د وځي نه چې د والي پیسې ولاړ شي ستاسو زګور کې لکه ماشومان د سې زموږ ځای استعمال یې کوي ماشومان کوشش کوم چې نه سوخري لیکن بیا ما مطلب سنسه مطلب لازمی دی نه بس یو ځل ضرور زی لکه کنه یو ځل ها کوشش کوم چې هغه نشي لړ سنسه د سې تیاری وته کوم انا بس یا زه خیر دی دوه ورځې نه پاس سبا کوشش وکړه سنسه سوخري نه پکې هغه مارې خرابېږي هغه چې جوس وي کوشش کوم چې زګې د پارا سپیشل دی عام مینګو د شیک ته جوړ کوم یا اصل مطلب دا سیزن دي کنه ما ورو سره سبا شمه نه د پارا سیټ پارا هم ډیر خدي لیکن چې څومره کوشش کوي مې حسن اس لازمي هو په خپل ویټ کانشس چې یاره غټه نشم او دا دا خو څه کوي زه ډیر کوشش کوم بس ما ته میک اپ روم کې چاویل نه چې ته خو ډیر غټه شولې نه ما لاس په سکرین باندې غټه کارم دومره خو نه یم لیکن زه ډیر کارم کړلو نام لا بیا وره سګړ لیکن کوشش کوم چې مطلب زیات ویټ نه وي نه کی څه بيماري ده دا خو دا ظاهره ده چې ډیر زیات نه خاصه بنده کوشش شي بنده نو خی چیرې بالکل دا احساس ته ای چیرې ما یو بریک الا گیپ د وجه نه کنه هغه پراټه او هغه سچ دي جانه دوستا جانه دوستا نه پستا سې شو چې اوس یو دوه میاشتې اوس چې ما بالکل مطلب پراټه خو بالکل بس لری لری نه ورته ګورم زړه به دکې کې فړې نه شي ډېر هغه ما پراټه واقعي د سس دې چې د دې نه بند ځان نشي یار لیکن اټریک کوي کنه یو دوه مخفل طرف زه اوس چې سهار چاله جوړو ما کول کې کنه نو زه اوس نه خورم الکه سردیانو کې مې دومره خوري روزانه ما او رمی
الحمد لله جي تيك تاك تاسو خبري كوي چرتا نا لما جبين پاکستان اوکل ما جبين نوي وي تو اخلا کول تاسو نو خپا دا ما را ولي خپا دا وي دومر نا وخت دي کو فون دي اونکو بڑی کو خبري السلام علیکم وعلیکم السلام ما جبين جان څنګه شه شکر الحمد لله تاسو خو ټیکی شکر دې خیر خیریت دی نن خو تماشاله ډېر څه پروګرام غونډ کړی دی دا مینګو کا اور کائنات ته سلامونه کوم آسمان وعلیکم السلام ماشاءالله فریدا اج روانه د اواز هم بدل شي ماشاءالله اوس الله دې د ګردو دا په نصیب کې دا ورځ امين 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 ټول څه دعا کوم الله پاک دې الله د کور دې دار دې ټول امين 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 گپ شپ روان دی عموماً چې دی کله ملګري رایوزی شي یا فیملی کسان رایوزی شي نو هلته زما په خیال کې شګفتې گپ شپ لګول پکار دي اکثر صحیح نه فلانې تروړ داسې کړو فلانې خور داسې کړو هلته جګړې شروع شي که نه ده پکار مړ نه خیر ما ته داسې بار بار وایي نه ده پکار الحمدلله زه چې چېرته ناست یم هلته جګړه نه دا یو کنفرم خبره ده هلته جګړه نه هلته وهلي نه نه ما ته ویښتونه نیولي نه ما ته نه دي یاد چې زما د وجې نه چېرته جګړه کېږي الحمدلله دا تر اوسه پورې ده او زما نه پسې ځان باندې را باندې کړي د هغې څه ذمه دار نه یم او چې تا داسې څه اور کرلی د هغې نه پس هغه په ځان را کړي دي نو څه خبره نه اچھا احمد ما نه د دې په فنس یو څل خپ شوی ای سره از شروع شو ما ته د ټي وی اډو پته نه بچ صحیح سره نه ای سره پته نه بس د دې خبر سحر کی څه خبر او جو ازما کلاس ور لګی ته تا دا ویلی ته مې ښه دا ما ویلی یو ریپیټ کیو غواړې دې څه ویلی دې اج ریپیټ کیو لګ مې یار سوري ما ته پته نه لګی دې کله چې سمه ما غو ما ته پته نه لګی چې زه څه ویم لګیم امه ته نور څه جوړم سالاد مینگو سالڈ یو خوشحالی بنم پاتے نو مینگو سالڈ دے لیکن اپس کا ٹائمو مینگو سالسا بوم جوڑ ہاں بارا و ملک شیک ہوں لو پدی مینگو سالڈ کی طرح لگا سر صرف مینگو ملائی او تقریبا سرسنی مچ مچھی نی اوکے بس نور اسو نا او دا پورے روزم چے دینوں گا دین اینڈ لوت اگست او داغی وجہ دا کہ نور فروٹ چدی اگا عموماً پورا کال تا سچ گئے نو کرے او دمرو تر بندرن کی خدا واحد اسی فروٹ دے چې دې نه د بندز ژوند مړی ګو بس دا اگست سپتمبر دی نو بیا خو به ختم شي دې نه کال نه پس د دې دنه نه عام چې کم وی هغه څه خوند پاتې نشي څنګه چې عموما چې دې نو هغه هغه د وجې نه خدا لګ لګ زیات جوړو مخا دا کم دي چونکی نو اسه خو عام ها
دی سره می جټو خو خړه کنه اوس خو بسنه خو به ویم کنه الله که من ما وته سنه دی انا کې دی سنه دی اثر به زیاده اثر به اټر او وی کنه وایبز را روان دي دینه په خپل خان دی په خپل جاړي دا دا لا بل دا ما وختي اسمه تم دا خبره کوله چې خان د منسترو کې مړي رضایت خو کی راضي پته سري زندې چې دا نن سبا دایو مرز را بلړ شوی دی چیرې لکه مو خان د مانو سره کې مو ښکرا شو دا سهار نه چې تکل نه غلې یو خو مونږ ته جلیل بھائی په ویډیو خو د ډېر خپګان لا نه نو هغه نه بس دا سلسله چې دی روانه ده خجی اوس کائنات چپنا سره ځکه کائنات سره خبرې کوم ته ممن سکې شي کنه دا بخښنه زړه دې زړه نه ته پوسو او دا خو بدو هغه چې گفته ده زبیان راس دا خو بنده خبره ته نه پوهه نه خبرې ته اچھا بینګ کولیګ دې چې گفته لک صفاتو کا کنه چې گفته رښتیا رښتیا اچھا لک زکه چې دا به بالکل رښتیا وي او تم بالکل رښتیا وای نه زه رښتیا خبره ده کوم چې گفته ده نه اسه مطلب دخلې نه یو بل ته بد وای نه د زړه نه ډیره صفه ده څه پړ څه څه نه خلک وای نه چې انسان د جبې نه کم بد دي خبرې ویلې دي دا خبره پرې ده ته نه نه خلک وای نه بد چې نه خبره مطلب چې ټوکې ټکې زیات سو کوي نه نو هغه انسان اسی د زړه نه ډیر صفاوي واس خله کوئی چاغه دل نه خفم ډیری دا بار نه کم ډیر خان دی دا هو ډیر بالکل رښتیا خبره ده او حقیقت ما چې لکه خو چوب شي کنه لکه سیریس پوینټ نه نه سیریس خو ما پلارم نه دي تر اوسه پوره زه دا زه به څنګه سیریس اسې دا خبره ولې خلک کوي چې گفته چې کم خلک ډیر خان دی ډیر دنیا خوشاله ساتي اته نه نه ډیر سیډ ډیر دا یو حقیقت کوم دی اداي وجه دا چې هغه چې کم خپل کثار سي سي کنه هغه دی طریقې سره بار رو خپګان خو نن سبا خو خیر داسې ده چې خپګان هر چا سره وي دا کې دي نشي هغه انسان دې چې هغه خپه نه وي مطلب دا چې خو بیا بالکل به حصہ دې خپګان چې ډیر زیات دي خوشحالیاں ډیری کمی دي کتا سو وګورئ حقیقت دې څه دي هغه مونږ په خپل ځان باندې په خپل خراب او نو ازګه چې وړه خوشحالیم وي کنه هغه خې طریقې سره سیلیبریټ کوون پکار چې هغه کما ته یو خبره یې زما ګاډي چې اون هغه رښو او اینه په زما یو شو رااله نو اوس ما سره تلو کنوینس نو اما رو ته فون وکړو رااله هغه هغه سره زینا سنو دا غشن موبایل من لګي ام کله څه کوي دې چې زما ګاډي رښو کنه نو ما به دې جړل ما به دې پو ما ورته یو منټ د څه کو باز دی دا غړی دلته وای درو خپل او زه دلته پر روډ باندې ورځم په ځان درته را باندې کوم د څه درته جړا کوم خدا ګارانټي راکې زما ګاډي به ملو شي یا دا خدا ګاډي به نه ملایو نه نه به څه پیدا شو دا ګور دا ډیر غټه خبره ده چې انسان کس د څه مس ہے پوښتنه نو باز خلک په کلو نو هغه خبره نه هېره نه هېره نه هېره چې هما نه نه خدا هم ډیر غټه خبره ده خو ځکه نه هېریږي چې اوس په خپل پیسې بنده هغه ستې کوي دا نه چې دومره حلال کمایي باندې دومره انسان مهنت کړی رسینا باندې دغه صحیح خبره ده زمونږ هم رخصه وې خو زمې ما مونږ ډیر خوش قسمه ده چې هغه ملاوي شوی نه نه خو واقعي ډیر الله کې نن سبا چې داسې ګاډي ورخصه نه چرته مې نه پیدا ما هو دا درې کالو چې زه د ګاډي په سوس کې کور کې کېنا سم ما یې ځاړو را سب نه او چې کوم باندې خپل ګاډي اده تي کنه شوبس کاغه د پاره به ډیر ګران هغه د پاره ډیر ځکه چې هغه روټین یې کنه د سې چې بس بهر رخصه ولاړه ده بس سر وو وو بو سم خو چې کله تاسو بس د دې ټول خبر مقصد صرف دا ده چې کم نقصان یا کم پرابلم یا کم ټینشن دی کنه هغه ستاسو خپه کېدو سره کمیږي نه هغه خوش وو خو دا ده چې کم تاسو سره ریلیټډ کسان دي سپیشل هغه ټول بیا ستاسو خبر کېږي هغه بیا ټول هغه تاسو سره سفر کوي هغه تاسو سره دا کېږي خو دا ده چې دا سیس په خپل خو راضی نه پدې باندې خو جاړه زه خو جاړه مم روټه مګر روټه نه بغیر نشي باندې کیږي نه دا برقرار دی نو ګوري ویدا کم خفغان دی خو ره ته خو نی مروټه ویدا روټه دی مخ مې خا ته پته نه لګي دا کی پته نه لګي ا دما ماشاالله مشر خور چې دا هغه دی په شان ماشاالله هغه ډیر زبردست کوکینګ کوي او دا هی پراټا فائنل پراټ ما خفغان خور خپل زمند کو دا پراټا چې دا خپل دی نه دا به بیا یې یا په نه یو ما وہ بے وفائی تو ہو گئی ہے اس کا کچھ نہیں ہو سکتا کہ پراٹھا تو دا کو پر مت نہ نو دا دے چی مطلب ٹینشن پاک پل سے ہوتا فراق پر دل پکا نہیں میں نے فراق شرا دا گٹ کوالٹی دے گورا باز خلک چی کنا اپ خپل سنگ چی گفتہ ہوئی چی خپلم خفئی
ورسره ټول بس ټول خلک ځای نه چې کم خلک د تاسو رمینا کوي کنه اټومیټیکلی هغه ستا غم دی باندې کوي زما کسانو کې زم چې واقعي د لکه زه کوشش کوم چې بل په خبر نشي او زما د چهره زاویه د سي چې ماشومان چې ته ولا خبر نه کنه د کور هر یو کس او دې نه پتا پوه چې کیا هوا چې نه آی نه پټ کیا هوا خانه زف ولا خپل افکوم انا نو ما چې رس پکې هینده سره راغلی نه چومې کتل ټول ورځ لاغې د وژنا پورې ورځ مایګرین او ټول ورځ بعد هغه کیسه په جوړ کې هغه به زما ذهن نه د سترګې پټو ما ته بیا هغه ځکه چې کاله چاله میسجز کوي نو د دې شی نو خیال ساتن په کار دی کنه اوس چاله مال چې څو د شې سین کې په دې ټایم کې چې دې ډیلیټ ما فورن دې نه فرما شه غوښته ته دغه به چې هغه چې کله پورې ډاونلوډ شوم ته نو په تو ماته سو ټینشن والا میسج یاد سی کنه مطلب زما هسبند سره سره جګړه چلی گیا نو زه ټول نمخ په ټول میسجز باندې ډیلیټ و هم زه مې سینو چې دوباره و بیا ټینشن را ده ملو نه چی دا نه خبره ده اج څنګه ټینشن والا میسجز یې کنه ډر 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 ډیلیټ و هم مې صحیح ده به اوس دې نه پس نه وی خاطر لې کلاو پر څه شروع دا دې نه خبره ده نه خو مونږه غزان ته خو دې چې کلمه غ میسج ته ونه دوباره دې ورته غوسه نه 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 دا کلم نه دی کول پکار بس رالو و اومه ویلو بس خطر زو دا غی نه پس دل یقین کا وګنې دوی دا دا د چی یو زل تاسو چې په کمی خبرې او جاړې کنه دوباره غی من کوشش الګ کم شي غی نه پس لګ نور کم شي دی نه خدای چی یو زل کی خدام دا غی کام تمام صحیح دی دا یو ډیر خبره نن واقعي وکړل شګفته چی کم کارو شي پاغي باندې بیا موږ اور خو همیش لدا دسې چیرې باقي یو کارو شنو پاغي باندې افسوس نه دی پکار ظاهر د لاغین یو سبق خو انسان ته میلاو شي کوشش خو بنده کوي چې نیکسټ ټایم بیا د سونه شي خو هغه باندې جړه نه څه فائدہ نشته چې ورته بار بار جاړي هغه شی حاصلېږي نه کنه بیا واپس هغه هغه شانتي ریټرن نشته چې کم خلک تاسو سره موجود دي زما دا ډیر زیات قدر پکار دی دا خلکو چې کم تاسو د تاسو پنځون کې دا غوي د وژنه خوشحالي د سکون ده نو هغه له اهمیت ورکول پکار دی خو ګرانټډ نه چې رنګور می خدانه بس خیر ده لګیا وي زوم خده نو زبس خده دا بچی دیم بسیدی خزه خده نو خوان دقی فایده و چطی خوان خده نو خزه دقی فایده و چطی چی کم خدی دا اغی و شباشه ضرور پکار دیم بلنه اگه شباشی با جمانی گوره تو مال شباشی نگه کنی زخوطه لگوشه شباشی در کنی زخوطه نن ماست را دل با دره کاله پس هم چی دیم نم مونگا غشن پا خوش دا دی ما تاواز کرو نم دا پس کو دی ما تاواز کو خبر دار چی دا سو ما تا اواز کردی خود انتا مڑی اما شیرو کنا احمد احمد دا سکست نی کنا دیده تا بنده دام نشی ویلی چی یار زما سکار دی یا زما شگفتا دیسی دی کنا چی سبا با یلو ڈریس فٹ شاند یلو ڈریس پا واچی سبا برا سبا مینگو پاڑی اوکی احمد ٹھیک تا بیا نورا خبر انا بھی گز فون بند فون بند این اپس وردتا سو نور بای در تا سو ویلو خبر خوی در نا پتا خواه ری کی یاد تا مصروف ہونے کو مصروف یاد کچھ نہیں کچھ نہیں احمد نے کال کیا تو ختم پھر اس کے بعد کچھ بھی نہیں احمد پروگرام وقت چلی اغم سر تو رسی دلو با گم شب کی نن خدا دو خبر ہی انکڑی احمد ما خبر نسو رکی چک کار دیا ټایم چې نه نو ما ویل ما ویل شو ګوفتا چې نه هغه خبره لکه زیات انټرټیننګ دي کسر وو بار سی سو هغه زیات انټرټیننګ دي هغه چې واقعي د خمون لړې خوند مې راکو یقینا کتون کو تبم نن لګ چینج محسوس شوی بالکل چیر د مهجبین نه علاوه هم څو خبرې کړې هغه چې ګوفتا د څه پته لګیتا ته خبر سهار یو بل نه شي کنه دوباره خځې مونږ به تاسو خپل دواګانو کې اساتې بیا افیس کې ناشته په مر وخت ایدرو څه خبره تر د وژنې چې تاسو ته زړه ته څه تکلیف در رسیدلې یا تاسو په کومه خې نه یاته د پاره بمغه بخانه وړو چې نن سره شګفته ونه بخانه زیاته جوړیږي ثانک یو سو مچ شګفته ساده را ټوډر ډیر مننه ثانک یو سویټ هارت او د کائنات ډیر ډیر ورنه او اس ما کوم چې دا خو زمونږه د ګاډي ډرایور دی خو بمغه سره ما شانتي کو پایلټ دی اما ثانک یو سو مچ ستاسو ډیر مننه د پوره ټیم چې مورنینګ دا کو پایلټ احسن بھائی یاد کو دا چې احسن ذکرونه کې د دې گزارنه کې پوره ټیم تاګي وجنه زمونږ مورنینګ زمونږ د پروډوسر جلیل بھائی د وجنه د تاسو پوری درسي جدي ټول په دواګانو کې یا ستې اجازه تاکي الله پامه